بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. صدق الله العلي العظيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قدرمندو ګرانو کتونکو، تاسو ته یو ځل بیا هرکلی وایو. هم پښتون رمضان المبارک خصوصي ترانسمیشن په خیر رمضان کې. زه یم ستاسو خپل ارباز خان او زه یم مومنه خان. جی مومنه جی، نن د خیره شپږیشتمه روژه ده او تاک راتم دی او اوویشتمه شپه ده. جی بالکل. او دا هغه برکتی او فضیلت والا شپه ده په کوم کې چې الله تعالی بار بار په قرآن پاک کې د دې فرمایل کړي دي زرو میاشتو نه افضله ده. دا د زرو میاشتو د عباداتو نه هم افضل د دې د شپې عبادات. ها بس تاسو ته مطلب زه نه پوهېږم دې خبره باندې زیات تر خلک پوهې که نه چې مطلب اوویشتمه شپه چې وي هغه زیات تر لیلة القدر وي. او ستاسو دې باره کې څه خیال دی؟ مطلب لیلة القدر په دې عقله باندې ډېر اهمیت لري. د قرآن پاک یو سورت ده سوره قدر او هغه دی انا انزلناه فی لیلة القدر. او مونږه دا مطلب قرآن پاک په لیلة القدر په شپه کې نازل کړی و. وما ادراک ما لیلة القدر. او تاسو ته څه پته چې لیلة القدر څه دی؟ لیلة القدر خیر من الف شهر. لیلة القدر د زرګو میاشتو نه په فضیلت کې او په برکت کې افضل دی. تنزل الملائکة والروح، اټول فرښتې او روح الامین یعنی کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام فیها باذن ربهم د خپل رب په حکم باندې ښکته راځي. من کل امر، دا ټول خیر او د سلامتی کارونو سره. سلام هي حتی مطلع الفجر، او د فضیلت او د برکت چې کومه دا شپه ده د سحر مانځه پورې چې کوم دی نو برقراره وي. نو مینوالو مطلب دا چې د دې شپې چې کوم دی که نه ډېر زیات برکت دی، ډېر زیات فضیلت دی.
نو کېدای شي چې دا شپه هم هغه شپه وي د کوم لټون کې چې مونږ ټول مسلمانان ګرځو هر کال او بیا سپیشلی چې کوم دی پر رمضان المبارک کې بس رمضان هم تیر شو کنه نو بس دغه هم دا 2 شپې دي کنه نو بس دغه خواسته چې تاسو برکتونو میاشت تیر شو او مونږ ته پکار دي چې الله تعالی نه معافیانه وغواړو مغفرت وغواړو الله دې مونږ ټول مسلمانان معاف کی او مونږ خپل حفظ او امان کې وساتي امين بالکل امين امين ثم امين او بس دغه خواسته چې څومره تاسو کولی شئ د وس مطابق نفلونو کې صدقه ورکړئ خیرات ورکړئ صلات او حاجات چې کوم دی مونږ وکړئ او بس خپل رب راضي کړئ ډیره مننه جی نو زموږ په پروګرام کې چې کوم دی نو ټول نه وړاندې خو مونږ زو کچن ته جی کچن نه علاوه خو پروګرام نشي سٹارټ کېدی کنه ځکه چې روزه د افطاری وي وعلیکم السلام څنګه الحمدلله الحمدلله الله کرم دې سر خیر خیریت نن مونږ څه پخاو نن به زموږ کچن کې پخیږي اولنې ډیش چکن جلفریزي هانډي چکن جلفریزي هانډي د سپیسیفیک هغه شیزونه سدي دې کې بیسیکلی او هانډي دا بونلیس چکن هم دې کې یوز کیږي د دې چې کوم سپیشلیټي دا ویجیټیبل سره سره دې کې بوائلډ ایگز هم گارنش کیږي او دا به مونږ جوړو په شمع بناسپتی اینڈ کوکنگ آئل کی شمع کا گھرانہ صحت مند اور توانا جی شمع بناسپتی اینڈ کوکنگ آئل 4 نسلوں سے مقبول ترین انتخاب ہم منا رہے ہیں 62 سال کے اختتام پر کامیابی کا جشن اور زمونږ سپانسرز دی دا کچن سیٹ اپ چه دی دا شیزی کچن اینڈ انټیریئر طرف نه دی هغه نه علاوه دا فرنیچر چې څومره زمونږ سیټ باندې دی دا بیلاس انټیریئر طرف نه دی او زمونږ رمضان ټرانسمیشن کې مونږ سره تعاون کړی دی عمرز الیکټرانیک تاسو ټولو ډیره مننه یو جهان مننه نو ما په خل چې بریک واخلو جی بس ګرانو کتونکو چرته مزه یې مونږ راځو یو وړو کې شانته بریک نه بس رمضان بخیر رمضان بخیر رمضان جی ویلکم بیک مینه والو یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو هم پښتون رمضان ټرانسمیشن په خیر رمضان کې او مونږ چې کوم دی خپل ناتخوانی مقابله سیګمنټ کې راغلی او بدستور چې کوم دی نو زمونږ کنټیسټنټس هم راغلي دي او زمونږ جج صاحبان هم راغلي دي میڈم جویریہ طارق صاحبہ اور محمد صبغت اللہ قادری صاحب تو وہی اردو میں دوبارہ کہوں گا ہمارے جج صاحبان آ گئے آپ کو سر ہم خوش آمدید کہتے ہیں اور پیارے پیارے بچوں آپ کو بھی تو جی ججز صاحبان آپ ریڈی ہیں جی آپ بھی ریڈی ہیں بچوں تیاری کر کے آئے ہو ٹھیک ہے گھبرانا نہیں ہے جی مومنہ جی بتائیے ان کو اس سیگمنٹ کے ہمارے ساتھ سپانسرز ہیں سکون کا کہنا ہے سے نو ٹو سیلف میڈیکیشن سکون سے پرسکون پاکستان فرسٹ اینڈ اونلی ویلنس برانڈ سکون سے پرسکون اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ موجود ہیں اسد جہانگیر توحید امجد فیصل جہانگیر السلام علیکم بچوں اس سیگمنٹ کے کچھ ایس او پیز ہیں جو آپ لوگوں کو فالو کرنے ہیں نمبر 1 نعت جو ہے وہ 3 منٹ سے زیادہ نہ ہو کلام معیاری ہو اور لاسٹ اینڈ فائنل جو ہے وہ گانے کی طرز پر نہ ہو ٹھیک ہے بیٹا سٹارٹ کریں اسد جہانگیر سے ہم سٹارٹ لے رہے ہیں میم جی جج صاحبان اجازت ہے بسم اللہ چلو بھائی بسم اللہ کرو بیٹا حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے میں صرف دیکھ لوں ایک بار صبح طیبہ کو
میں صرف دیکھ لوں ایک بار صبح طیبہ کو، بلا سے پھر میری دنیا میں شام ہو جائے، نصیب والوں میں میرا بھی نام ہو جائے، نصیب والوں میں میرا بھی نام ہو جائے، کہ زندگی کی مدینے میں شام ہو جائے، حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے۔ ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ۔ جی توحید امجد۔ ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے لا کر کلام الہی دیا، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے، پھول کھلتے ہیں پر کے صلی اللہ، پھول کھلتے ہیں پر کے صلی اللہ، چوم کر کے رہی ہے یہ بات صبا، ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں، ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں، جو نبی کے پسینے میں موجود ہے، ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے ہنسی، ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے ہنسی، چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائیں کہیں، یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں، یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں، اور جنت مدینے میں موجود ہے، چھوڑنا تیرا طیبہ گوارا نہیں، چھوڑنا تیرا طیبہ گوارا نہیں، ساری دنیا میں ایسا نظارہ نہیں، ایسا منظر زمانے میں دیکھا نہیں، ایسا منظر زمانے میں دیکھا نہیں، جیسا منظر مدینے میں موجود ہے، ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے۔ فیصل جہانگیر۔ یا نبی مجھ پہ بھی ایک نگاہ کرم، یا نبی مجھ پہ بھی ایک نگاہ کرم، تجھ کو بھیجا گیا ہے کرم کے لیے، یا نبی مجھ پہ بھی ایک نگاہ کرم، تجھ کو بھیجا گیا ہے کرم کے لیے، سرور انبیاء تاجدار حرم، سرور انبیاء تاجدار حرم،
تجھ کو بھیجا گیا ہے کرم کے لیے، تجھ کو بھیجا گیا ہے کرم کے لیے، یا نبی مجھ پہ بھی ایک نگاہ کرم، تجھ کو بھیجا گیا ہے کرم کے لیے، رشک فردوس بن جائے دنیا میری، رشک فردوس بن جائے دنیا میری، ایک لطف نظر مجھ پہ بھی یا نبی، ایک لطف نظر مجھ پہ بھی یا نبی، پاس آئے خوشی دور ہو جائے غم، پاس آئے خوشی دور ہو جائے غم، تجھ کو بھیجا گیا ہے کرم کے لیے، یا نبی مجھ پہ بھی ایک نگاہ کرم، تجھ کو بھیجا گیا ہے کرم کے لیے۔ جی میم، سر آج کا پہلے تو آپ کو مبارکباد کہ آپ نے اس مقابلے میں شرکت کی ہے، بہت بڑی بات ہے کہ آج آپ ہم پشتو ون سے اس مقابلے میں شامل ہوئے۔ سب سے پہلے میں بات کروں گی اسد جہانگیر، بیٹا آپ نے جو نعت چنی، پہلے تو کلام حضور ایسا کوئی انتظام، اگین یہ تھوڑا دعائیہ میں آتا ہے، یہ ثنا خوانی کے زمرے میں نہیں آتا، ٹھیک ہے، کیونکہ آپ دعا کریں کہ کہیں میرا انتظام ہو جائے، اور سلام میں بھی یہ جاتا ہے کیونکہ ہم اس کو یوزلی سلام کے طور پہ بھی ادا کرتے ہیں، سو بیسیکلی نعت کا ایسنس ختم ہو گیا۔ دوسری بات، آپ نے پاورفلی اس کو نہیں ادا کیا۔ دیکھیں آپ کو بڑی جب آپ مقابلے کے لیے آتے ہیں نا تو آپ کو ایک پاور سے ریسائٹ کرنا ہوتا ہے، اور پاور یہ نہیں کہ آپ نے اگریسو ہونا ہے، انرجی کے بڑی ساتھ، انرجی اور انرجی کے ساتھ، اور دوسرا شاید روزہ ہے، ہاں جی سر یہ بھی ایک روزہ ہے مجھے پتا ہے، روزہ لیکن ہے۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ پریکٹس کریں ڈیلی۔ وہ جو استائی اور انترے کا ڈفرنس نظر آنا چاہیے وہ نظر نہیں آیا، بالکل ہمیں سیم لگ رہی تھی بالکل۔ کہ جیسے آپ نے کہا نا حضور سا کوئی انتظام، یعنی آپ نے ڈفرنس ہی نہیں رکھا، آپ نے حضور اسٹریٹ، آپ کی سیم چیز چل رہی تھی، ٹھیک ہے، یہ فرق تھا۔ یہ ٹپس ہیں آپ کو، آپ کی حوصلہ شکلی ہم نہیں کر رہے یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ دوسرا بچہ ماشاءاللہ توحید، آپ نے ذرا ہمیں اسپارک دکھائے کہ آپ ماشاءاللہ مطلب لگتا ہے انٹرسٹڈ بھی ہیں، مجھے لگتا ہے آپ کی تیاری تھی ایز کمپیئر ٹو، مطلب تھوڑا سا آپ کے آواز میں ہمیں دم بھی لگا، اور جو ہے نا آپ اس سے بہتر نعت چن سکتے تھے، ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے، اگین عقیدت ہے جو آپ شو کر رہے ہیں کہ ہم نے نہیں دیکھا تو ہم وش کر رہے ہیں کہ آپ سے سلم کو ہم دیکھ پاتے، ثنا خوانی نہیں ہے، سٹل چلیں آپ نے ایفرٹ بہتر تھی۔ اور تیسرے نمبر پہ فیصل جہانگیر، بیٹا آپ نے یا نبی مجھ پہ بھی، یہ بہت مشکل کلام ہے جو آپ نے، اگین یہ بالکل پاورفل نہیں تھا، پروناؤنسیشن کے بہت ایشوز تھے، تجھ کو کہہ رہے تھے آپ، تجھ، اٹ شوڈ بی ریلیونٹ، آپ کے اردو جو نعت ہے اس میں آپ کے جو آپ کا تلفظ ہے وہ بڑا نمایاں ہونا چاہیے، جیسے پشتو کا سر تلفظ بڑا ایک اسپیسیفک ہے، وہ نظر آتا ہے، تو تجھ کو بنایا گیا میکس اے لٹل مور پنجابی کی طرف آپ جا رہے تھے، ٹھیک ہے، تجھ کو بنایا گیا، اور بڑا ادائیگی میں آپ کے واضح فرق ہونا چاہیے، اگین بہت فلیٹ تھا، بچے تیاری کریں، لو پچ تھی آپ کی بہت، بالکل ایک ہی اسکیل پہ، دیر واز نو ڈفرینسیشن، تو یہ میری طرف سے۔ سر میں اگر کوئی آپ کی کمی رہ بھی جاتی ہے نا، لیکن جو تلفظ اور آپ کی جو ادائیگی ہے نا اس میں کلیئرٹی ہونی چاہیے۔ تو سب سے پہلے جو اسد نے آپ نے جو کلام پڑھا، جیسے میم نے کہا کہ وہ چونکہ ایک استغاثہ ہے، ٹھیک ہے، اس میں نعتیہ اشعار بہت کمبل کے نہیں ہیں، وہ تو ایک حضور دعائیہ، ایسا کوئی انتظام ہو جائے کہ میں اس دربار میں حاضر ہو جاؤں، تو ایک دعائیہ کلمات ہیں۔ اور دوسری بات، جس طرح آپ نے بالکل فلیٹ پڑھا، انترے کو بھی استائی کو بھی، اس کے لیے میں اکثر چھوٹی سی ایک ایگزامپل دیتا ہوں، تو آپ نے کبھی رن وے پہ جہاز کو ٹیک آف کرتے دیکھا ہوگا، تھوڑی دیر کے لیے وہ رن وے پہ دوڑتا ہے، وہ استائی میں ہوتا ہے، جب وہ ٹیک آف کر جاتا ہے تو اس کا انترا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، تو یہ اس کی بہت آسان ایگزامپل، تو آپ نے انترے پہ ٹیک آف کرنا ہے، آپ کی آواز نظر آنی چاہیے کہ آپ لاؤڈ ہو، ٹھیک ہے نا، اور پھر آپ نے جب واپس نیچے آنا ہے تو پھر آپ نے لینڈنگ کرنی ہے، اور پھر اسی سر میں آپ نے پھر تھوڑی دیر کے لیے جب تک جہاز کو روکنا نہیں، آپ نے استائی پڑھتے چلے جانا ہے، آپ نے وائنڈ اپ کرنا، خوبصورتی کے ساتھ، خوبصورتی نظر آنی چاہیے اس میں۔ جی بچوں کو سمجھ آیا؟ جی آگے۔ اس کے بعد توحید امجد، آپ کا کلام بہت اچھا تھا، آپ کی آواز ماشاءاللہ نیچرل، ایک نا سریلی، اور اس میں ایک بڑا ایک نظر آتا ہے انگ جو کہ سننے والوں کو ایک فیلنگ آتی ہے، لیکن آپ نے تھوڑا سا جلدی کیا، تھوڑا سا تیز پڑھا، اس کو تھوڑا ٹھہراؤ ملائیں، آپ کے پازز کم تھے، جہاں پازز لینے استائی کے بعد انترے پہ آپ نے پاز لینا ہوتا ہے، آپ نے پاز نہیں لیا،
اور ایک شاید آپ کی زبان کی شاید لک نہ دے, مجھے آپ کا سین کا جو ورڈ ہے نا سین, وہ واضح نظر نہیں آیا. جیسے ایک ورڈ تھا حسین, اب وہ آپ کا سین سائلنٹ تھا, صلی اللہ آپ نے پڑھا سائلنٹ تھا, مجھے تو سنائی نہیں دیا. تو الفاظ میں کلیئرٹی لائے, ٹھیک ہے, باقی آپ کا بہت اچھا تھا. اور لاسٹ میں جو ہمارے بھائی نے پڑھا فیصل جہانگیر, آپ کا تو پاز بالکل بھی نہیں تھا, آپ نے کہیں جانا تو نہیں ہے, جلدی ہے, آپ نے بہت جلدی پڑھا, مطلب آپ نے سانس بھی نہیں لیا, جیسے کہتے ہیں نا ہم ایک ہی سانس میں بولے گا, آپ نے ایک ہی سانس میں استائی انترا, استائی کے بعد تھوڑا سا آپ نے پاز لینا ہے, پاز لے کے پھر آپ نے انتر کی طرف جانا ہے, ٹھیک ہے. تو اوور آل جو آج ہمیں مقابلے کے اندر جس نے ایک اچھا امپیکٹ نظر آیا وہ ہماری طرف سے توحید امجد. توحید امجد, مبارک ہو, مبارک ہو. تو بیٹا آپ کو بہت بہت مبارک ہو, ٹھیک ہے, آپ ونر ہیں سکون کے. ٹھیک ہے جی, چلو شاباش جی. تو میرا خیال ہے کہ کچن کا تھوڑا سا حال لے لیں, پھر اس کے بعد ہم بریک پہ جاتے جی ہیں. آفراز صاحب زمونگا چکن جلفریزی جوڑا شو جی مومنہ دی گریبی جوڑی کی لگیا دی او کم گارنش کٹنگ دی ویجیٹیبل آغا ورسره ماکولو دی او زل خپلو کتونکو ته ریسیپي وښایم. دې دپاره موږ ته پکار دی 500 ګرام بونلیس تھائی والا, او دې کې چې کوم ویجیټیبل ګریوي دپاره موږ یوز کوو 2 میډیم سایز ټماټر او نیم پیاز چاپ. ټول نه پهله به پاټ کې شمع کوکینګ آیل واچو 4 ټیبل سپون, هغې نه پس په 1 ټي سپون ادرک لسن پیسټ واچو دی کې, هغه چې لایټ براون شي هغې نه پس په ورسره پیاز واچو او ټماټر چې هغه سټیم باندې د هغې ګریوي جوړه شي, هغې نه پس په چکن دی کې ایډ کوو اور سپایسز کې سالٹ, بلیک پیپر اور جلفریزی مساله 2 ټیبل سپون دی کې مونږ ایډ کوو. او دا مونږ جوړاو دا مونږ جوړو شمع بناسپتی اینڈ کوکنگ آئل کے, شمع کا گھرانہ صحت مند اور توانا. جی یہ بریک ہوا. آؤ جی مینے والو یہ بریک. بخیر رمضان, بخیر رمضان, بخیر رمضان. ویلکم بیک. ہم پښتون رمضان ټرانسمیشن په خیر رمضان کې یو ځل بیا مونږ تاسو ته هرکلی وایو, او مونږ سره کچن کې دی افراز صاحب, او مونږ نن پخو چکن جلفریزی, هغه هم شمع بناسپتی اینڈ کوکنگ آئل کې. شمع کا گھرانہ صحت مند اور توانا. جی افراز صاحب. جی مومنہ زمونږ چکن جلفریزی ګریوي فی الحال ریډي کېږي لګیا ده, دې نه پس په اوس دی کې مونږ چکن ایډ کوو. ما چې کوم سپایسز ټول وښیلو خپلو کتونکو ته, هغې سره یو شی زما ایډ نه کړو, دې کې به مونږ د کیچپ ټچ هم ورکوو چې لږ کم کمرشل ټیسټ وي که نه ریسټورنټ کې, نو هغې پکې ایډ کوي دیسي خوراکونو سره. نو اوس تاسو دې کې څه مطلب څنګه تاسو طریقه لګو؟ ټول نه پهله مونږ چې ما څنګه پهله وویلو آیل, جنجر گارلک, هغې نه پس ټماټر پیاز چې ګریوي جوړه شي, هغې نه پس سپایسز دې کې واچو چې کوم هغې ته وویلو ګرامج سره, او چکن به ایډ کړو دې کې چې دا لږ چکن پوخ شي. ټومیټو کیچپ او کوم ویجیټیبل دی مونږ سره بیل پیپرز دی, انین, ټماټو, دا په دې کې ایډ کوو, هغې نه پس په ډش آوټ کوو. اوکې صحیح ده. جی هغې سره سره مونږ سره پاکستان یو معروف سیاستدان او تحریک انصاف سره تعلق ساتلو والا سینیټر صاحب مرزا افریدي صاحب موجود دی. السلام علیکم سر. سلام. څنګه تاسو؟ خیریت ته الحمدلله. تاسو ښه دي؟ الحمدلله. څنګه تیریږي؟ څنګه حال تاسو؟ ښه خیریت دي؟ مهرباني دي. روزه ښه تیریږي؟ یاره نن روزه سخته ده. نن تاسو کار ډیر کړی دی. نن ما ډېر سفر کړی, زه لاهور نه سهار راووتم او بیا راغلم های کورټ کې زموږ خان صاحب کیس و, هغه ته راغلو, بیا بل میټینګ و دلته راغلم, زه نه پس بیا بل چېرته هم ځم, نو بس او دا خو بیا روژې هم دي که نه لږ روژې هم دي سخت, او لږه ګرمي هم شوه ځکه نن لږ تږی یم ستاسو چونکې هغه پروګرام. زه د روژې خوند نه مله وي چې کله سړی لږ تږی وي, لږ تنده وي, نو بیا روژې ماته هم لږ خپل خوند وي. زه به کې خوشحالېږم, په روژه کې خوشحال ډېر یم, او ځکه چې افطاري ماله ډېر زیات خوند راکوي, چې عام روټین کې زه ډېر خوراک نه کوم, خو چې کله هغه روژې نو بس ماله دا مزه راکوي چې روژه ماتې او یو ځای کښېنو او دعا وکړو, بس دا فرضي شی دی. سر تاسو ډیره ډیره مننه, تاسو دومره بیزی سکیجول او هغې کې هم تاسو مونږ دپاره ټایم وباسو. بیسیکلی هم پښتو چې کومه ده که نه, د هم ماله د پښتو نوم لیکلی, مونږ پښتون, مونږ ټول یو ځای کړي دا پښتانه,
دا پښتو چې کومه دا چینل دا نوم ډېر ښکلی دی ډېر زبردست. ځکه د دې په وجه زه ستاسو ټول پروګرامونه ګورم هم خاجي کا ټول ګورم. Thank you. ماشاءالله ماشاءالله جی. هغه سره مونږ سره موجود دي تیمور خان صاحب کوم چې کنسټرکشن کار کوي. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. بس خیر. سوشل ایکټیویسټ هم دی کنه. بس دا ویلفیر سره هم دې دا ټول خېګړه وتا سو کوی. او لګیو بس د خلکو خدمت. خبره دا بیا د روزې میاشت په دې کې خاصه څه په شوق ته درستخان مونږ لګو اکثر په. او ماشاءالله ماشاءالله. څه لګوي؟ په دې جی ټی روډ باندې لګو روات سایډ ته. ها اکثر ټرافیک زیات تر روزه پر روډ باندې زموږ د 15 مسواله سم روزه تقریبا پر روډ. واو دا غي په خپل یو کوندي. څومره بس ثواب. او بس دا د خدای شوق دی. الله مناسب کړي الله مناسب. جی افریدی صاحب څنګه حال دی؟ جی شکر الحمدلله. خیریت ته جی الحمدلله. څنګه قبایلی علاقہ جات څه حالات دي سر؟ یاره قبایل خو زه آی واز د پارت اف د مرجر چې کله موږ مرج کولو نو پاټا چې مرج کو کله پاټا چې کله مرج کېدو د کې پی ګا سره نو زمونږ په دې باندې ډېر ډیبیټ و بیکاز هغه ټایم زه سینیټر وم نو موږ چې کوم ټول هاوس ناستو په دې باندې ډسکشن و چې یاره موږ چې کله مرج کېږو نو دا به څنګه طریقه مرج کېږو بیکاز زمونږ ځمکې هغلته همداسې دي زمونږ ایجوکیشن به څنګه وي زمونږ به جوډیشري څنګه وي زمونږ پولیس به څنګه وي تاڼې به څنګه وي دا ټول شیونه ډسکس کېدلو خو بس انفارچونیټلی ګورنمنټ روانو اونلی 2 days left 20 نکاتو کې موږ صرف جوډیشري ډسکس کړه and the rest of is gone او سبا له مرجر وشو. نو مطلب تاسو د دې نه دغه نه خوشاله نه یې؟ یاره خوشاله خو یو زه ځاني ځکه خوشاله یم چې زه غواړم چې زه خپل د قبایل چې کوم دا رڼا ته راولم دا د هغه پلیټفارم ته راولم چې د نورو خلکو ته کم سهولت چې دې ته راشي. سر ستاسو ټولو نه لوی ویژن څه دی؟ تعلیم چې زه خپل قبایلو ته تعلیم ورکم. شکر د خان صاحب هم ټولو کې ویژنری پروګرام دغه او تعلیم ایجوکیشن ټولو پی ټی آی والا دی آی ګس. یاره زه به خپل هغه نه خو زما الحمدلله ډېر زیات ماشومانو باندې سبق ویلم دی ویم هم پې ډېر ډاکټران مې جوړ کړل الحمدلله فرام بلوچستان اینڈ فرام فاټا فرام بوت سایډ. نو موږ یو غټ سکالرشپ دی په هغه کې ډېر ماشومان سبق وایي. اوس د ستیز هغه میټینګ نه اوس راغلم چې تاسو ته ما یو میټینګ و فاټا بلوچستان ماشومانو سره زما میټینګ و هغې سند چې کم دي سیټونه کم کړي دي پنجاب چې کم دي د هغې سیټونه کم کړي دي نو بس په هغې باره کې میټینګ و چې یاره دا سیټونه زیات کړو ماشومانو ته. سر هغه ورځ موږ سره دلته یو راغلی د وزیرستان نه تعلق لرو او ډېر ټیلنټډ ماشوم و که نه نو هغه غریب وی چې ګوره موږ سره چې کوم دی نو دې وخت کې د دغه اکسس نشته د انټرنیټ اکسس نشته وایي موږ چې کله څه ویډیو یا څه دغه اپلوډ کوو 44 کیلومیټر موږ سفر کوو بیا راځو. نو اوس خو لکه د پی ټی آی حکومت هم دی او بیا چې کوم دی تاسو هم سینټ کې تقریبا 22 سیټونه دي تاسو سره نو دا دومره یو بیسیک مراحت خو پکار دي کنه. یاره ستاسو خبره بالکل ټیک ده خو لاین آرډر سچویشن چې کمی ګره د هغې په وجه باندې د نیټ بندیږي. آی بلونګ فرام د خیبر ایجنسی وچ از ا بارډر اف پېښور بالکل لګېدلی دی خو زموږ علاقه کې هم کله کله نیټ بند شي چې کله پنجاب کې وګوره چې پنجاب کې چېرته زموږ یو جلوس راوځي موږ هلته نیټ بند کړو بیکاز اف سچویشن اف د لا اینډ آرډر. نو زموږ د علاقو کې لا اینډ آرډر ایشو شته په دا وجه د نیټ بند دی. د لا اینډ آرډر په څوک ټیک کوي سر؟ ګورنمنټ به د نیټ هغې وویل چې سیمونه هم زموږ بند دي. تاسو خپل اواز نه اوچته وایي د فیډرل زه خو وایم زه خو ګوره زه سلوشن والا سړی یم زه د جګړې والا سړی بالکل نه یم. نه جګړه پکار هم نه ده. زه د کنځلو والا سړی بالکل نه یم. زه د سختې خبرې والا سړی نه یم. زه د نرمې خبرې والا سړی یم. زه د مینس کې د جوړې والا سړی یم. زه یم چې د مینس کې د هر شي جوړه وشي د حالات ټیک شي د عمل ټیک شي. نو تاسو دا جوړه دا مشوره سهیل افریدي صاحب ته نه ورکوئ؟ سهیل از مای جسٹ لایک مای سمال برادر ما وړوکی رول پرنګ جوړه وکړه. زه خو وایم زه خو هر وخت دا خبره کوم چې جوړه وکړئ د جګړې د ډیپلوماسي استعمال کوي. ډیپلوماسي استعمال به یو ډیپلوماسي طریقه باندې موږ دا ټوله جوړو چې وکړو کوو انشاءالله دا ټوله مسلې حل کېږي روانې کړې دي. نو ستاسو خبره سهیل افریدي زیاده منله که ګنډپور صاحب؟
یاره دونه زما مرګري دي ګور مې مرګري دي سویل مې مرګري دي دا پبلک د پاره سوق خو پارټي د پاره سوق خو یاره چې کله ګندپور صاحب هغه ټیم نور حالاتو هغه ټیم مونږ الیکشن وکړو مونږ بالکل صوبه کنټرول کولای نه شو ګندپور راغو صوبه کنټرول کړه حالات هم را ژوندي شو ورکر هم را ژوندي شو یو کمپین روان شو خو اوس خان صاحب وایي چې سویل دی سی ایم سی اوس سی ایم سره مونږ سویل سره منډې ورو کړې زما تاسو لګي چې کې پی کې 2 years پهلا حالات یو اوس حالات دي لا اینڈ آرډر خبره کې هغه خو خراب شوی دی او که د نور شینو خبره کې لکه موږ صحت کارت دی اوورال یا اوورال په دا لا اینڈ آرډر خو دا از ډیفرنٹ سبجیکټ دی خو دا نور د زه دا وایم چې بنسبت د نورو درې صوبونو زموږ صوبه خلا بیکاز یو خو موږ پیسې نه راکې د فیډرل نه فیډرل څخه زموږ ډېرې پیسې پرتې دي سړی یو شی کار کوي سړی په پیسو باندې نو زموږ د ان اف سی چې کم ایوارډ پیسې پرتې دي دا موږ ته نه راکوي فیډرل ټول نه پهلې پنجاب ته ورکوي بیا ته بلوچستان ته هغه ته سند ته ورکوي او بیا ته بلوچستان ته ځي دا چې کله نه 18 ترمیم شوی دی تاسو ته وایم 18 ترمیم نه بعد دا ټولې مسلې شروع شوې او صرف دا ناستې دوه صوبې چې کومې مزې کوي یا پنجاب کوي او هغه سند کوي پنجاب کې خو بیا هم څه کار ښکاري سند کې خو بالکل سر زه خبره ورته وکړم ګوره دا چل دی چې کومې پیسې مونږ ورکوو ان اف سی په ایوارډ کې دي صوبو ته د دې پیسو اکاونټیبلټي هم نشته which is very داسې امینډمنټ شوی دی 18 ترمیم کې چې مونږ د صوبو نه دا پوښتنه نشو کولی چې تاسو له مونږ دا 1000 ارب روپۍ درکوو دا چېرته استعمالوئ there is no accountability په کار یې چې داسې امینډمنټ وشي په دې ترمیم کې 28 ترمیم چې راځي او ته 28 ترمیم کې دا دې راشي چې کومې پیسې موږ صوبې ته ورکوو اکاونټیبلټي موږ ته راکوي چې دا چېرته استعمالوئ مطلب اربونه روپۍ روانې دي خو هغه ځای کېږي صحیح نو سر سیاست ته څنګه ولرالی څه څوک مو که نه زه په خپله سنګاپور کې وم او سنګاپور نه بیا پاکستان ته راغلم په خپله مې هلته فیکټرۍ ولګولې غټ کاروبار مې هم دی ما شوق و چې یاره زه راشم او د ملک خدمت وکړم نو شوق اوس تاسو زما شوق و د خدمت سره مې شوق اوس هم کوم خدمت لپاره سیاست ضروري دی د هغې لپاره پاور ضروري دی عبدالستاري دي چې د ټول عمر چې کوم دی د خلکو خدمت کړو هغه یو بل کانسپټ باندې زه انډسټریلیسټ ما دا شوق دی چې زه خلکو ته سکل وښیم سکل لیبر څنګه جوړ کړم خلک ملک انډسټریلایزیشن څنګه راولم موږ دا ټریډ ډیفیسټ څنګه کم کو موږ ټول هر څه بهر نه راوړو دلته ولې انډسټري نشي لګېدی زما دا شوق دی تاسو په دې باره کې څه اقدام کړی دی څه منشور وغیرہ پاس کړی دی څه داسې صوبایي سطح باندې داسې چل دی که نه چې کله زموږ فیډرل کې حکومت راغو هغه ټایم کې زه سینیټر جوړ شوم د هغې نه پس زه بیا ډپټي چیرمین سینټ جوړ شوم 3 کاله ډپټي چیرمین سینټ وم 2.5 کاله خو ټول موږ ته حکومت ملاو شوی و چې کله خان صاحب دلته پوه شوې موږ په دې کې یو قانون سازي کړې وه هغه قانون سازي وه جی آی لا جغرافیکل انډیکیشن لا which is called made in Pakistan مطلب د دې ملک نه چې هر څه ایکسپورټ کېږي به هغه میډ ان پاکستان باندې ایکسپورټ کېږي همداسې نشي تللی نو هغه قانون سازي نه وه داسې نور ډېره قانون سازي وې چې هغه د ټریډینګ دپاره انډسټري دپاره ډېرې ښې وې موږ یو ون وینډو کانسپټ جوړ کړو کسټم ته ټیکس ته چې څوک خپله کوي ون وینډو باندې به هغه ټیکس ته او کسټم ته هغه راځي دیر از لاٹ اف تھنګس خو بس انفارچونیټلی زه چې کله سینیټر جوړ شوم 2018 نه تر 2021 پورې 5 پرایم منسټر تیر شو نو زما په 6 کاله کې چې 5 پرایم منسټر تیریږي نو د ملک په څه ترقي وکړي د نواز شریف حکومت نگران راغو بیا بل راغو بیا پکې بیا شهباز شریف راغو بیا پکې هغه راغو کاکړ صاحب راغو اوس بیا شهباز شریف صاحب راغو 5 پرایم منسټر نو یو ملک کې زما 6 کاله کې 5 پرایم منسټر ما بدل کړل نو موږ به کم کارونه سازي او څه کنسسټنسي پکې نشته که نه اصل تاسو تخکاري چې لکه دې وخت پی ټی آی په یو پیج باندې دی یاره ښکاري خو داسې چې یو پیج باندې نه دی خو په یو فیملی کې مشر کشر وړوکی ستر مشر ورور کشر ورور کزن دا زموږ پی ټی آی یو فیملی ده په خپله کې یو بل نه به خفه یو
دا خو د خفګان نه دی کنه سر دا خو چې کوم دی نو ورته چل دی په کومه اوس د ریسنټلی د خان صاحب د سترګې مسله وا نو موږ ټول خلک راوتو تاسو وته دا شفیع جان او مینا خټک او مینا خان او شاهد خټک او سہیل صاحب خو موږ تاسو چرته نه لیدې نه درنه کې مو لیدې نه چرته دا د وجه دا سره ګرم چې زه سوشل میډیا باندې ډېر غنور کوم زه په پارلیمنت کې ګیروم زه محمود خان صاحب بیرسټر ګوهر صاحب مطلب چې څومره سینیئر لیډرشپ موږ ټول په پارلیمنت کې ګیر کړو او دا خبره به زه اوس اونیر وکړم موږ د 3 ورځې روټۍ هم نه راکوله مطلب ډېر سیریسلی موږ باندې دروازې بندې کړې وې موږ باندې روټۍ هم نه راکوله اوس چې روټۍ سره چیز کړی مطلب دا چې تاسو لکه څوک چې په فیلډ کې وو هغوی ښکاره شو څوک چې فیلډ کې نو هغوی ښکاره نه شو هغوی صرف نه زه تاسو ته وایم MNAs یې په لاجز کې ګیر کړه چې کوم هغه ورځ زموږ سینټ سیشن و چې کوم ورځ بهر درنه شروع کېده 3 بجې موږ سیشن ختم و په 4 بجې چې بهر راوتو موږ پسې دروازې بندې کړې چې تاسو به نه وځئ ځکه چې MNAs دې نه ګیر شو د لاجز نه موږ په پارلیمنت کې ګیر کړو او دا دلته ګیر کړل د KP هاوس ته نو موږ 3 ځایونو کې موږ سټک کړو د ګورنمنت سر تاسو ته څه لګي پاکستان کې هر انسان د پاره قانون برابر دی خان صاحب کوم دا وایي کنه چې قانون برابر کوي خان صاحب خو فلحال اوټ اف سین دی کنه یاره خو هغه دا خبر هم دا نن زموږ کورټ ته تلو نو زموږ جج صاحب ته خبره دا کوله کیس دا و چې خان صاحب وځي هاسپټل ته چلته علاج وشي کنه 2 ورځې پس بیا کیس ورغېدو مطلب چې موږ ته دومره غم نشي ملاوېدی یو قیدي ته چې دا انصاف نشي ملاوېدی چې هسپتال ته څوک نه پرېږدي دا بنیادي حق دی نو دې دپاره څوک تاسو په یو ځای ټول راځئ نو پریشر به جوړېږي که نه بیا به تاسو چېرته راګیر شئ دغه کې نه داسې چل دی که نه چې زموږ MPAs موجود وو زموږ سینټران موجود وو زموږ MNAs موجود وو اوس په کوټ کې میجورټي کسان ټول راغلي وو خو چونکې روژه هم ده خلک ډېر هم دي پنجاب والا نشي رسېدی KP چې کم دی ټول پرې خوی نه شو چې بس صرف ټول دلته راشي خو چې کم کابینټ دی لږ کسان هلته موجود دي څه دلته راشي صحیح ده ها جی تیمور خان صاحب نو څنګه نور چرته چې کوم دی نو لکه دا دسترخوان لګي یا څه اراده بس خپل کلي تم صوبې زه بیسیک د صوبې نه یم ها جی او موږ دلته سیټل یو پنډای کې کینټ کې 1948 ته او بس سیاست سره هم شوق ته بشران هم سیاست سره هم دیږي اوس پکې زما خپل هم دلچسپي ده او بس د عوام خدمت کو زیات تر نو سیاست کې مخ راتلو پروګرام بس ډېر الحمدلله شوق نو سر دا سفر څنګه سٹارټ شو بس دا سم مرزا صاحب ته کتو سره مدي سره زده کړو او بس بیا او دا دسترخوان چې دا موټیویشن چیرته نه او دا بس دا سیو چډم به مونږ یو 2 کور سره خپل ذاتی 2 کور لم راشن ورکړو نو بس بیا دا سي رمضان کې یې شپږو کسانو باندې مفطاری وکړه نن الحمدلله تقریبا 200-300 کسان په افطاری کې روان ځای کې بس دا شوق چې سمرګری و پکې صحیح سر جی څنګه بانی سے بسنګ رہا کیږي بانی صاحب رها شي بانی صاحب هغه وایي چې ما ته هغه مه راکوئ نارو مه راکوئ ما بهر هم لګئ بس دا به څه کېږي بیا دا به داسې کېږي چې کله د خان صاحب کیس کوټ کې ولګي که نه خو نه لګي دا به داسې کېږي سر 300 کیسونه دي موږ هم دا وایو که کیس چې پیشي راځي هغې 2 میاشتې لګي دوی دا تپوس وکړو چې یاره د هغه د قانون چې کوم دی ټول برابر به څنګه وي قانون چې کله د خان صاحب کیس ولګي هغه کې څه شته نه نو تاسو ته څه لګي چې برابرېږي به او که نه یاره انشاءالله به شي دا پولیټیکل وکټمایزیشن پر دور کې شته په دې دور کې هم د کوم نه چې کله پاکستان جوړ شوی هغه ټایم نه راشروع پولیټیکل وکټمایزیشن شته نه سر دا خو شته وګوره لکه نواز شریف صاحب هم یو وخت کې دغه وکړه قیدي و بیا ډیل وشو لاړو بار حالات بدل شو رالل نو خان صاحب ته خو پکار دی چې یاره خان صاحب ته په هغه ټایم کې چا وویل چې نواز شریف صاحب بیمار دی نو هغه دا یو ټویټ کړی وایي چې څومره بیسټ علاج چې کوم دی دله ورکوي په دې باندې موږ دا نه منې کوو پوه شوې که نه هغه بیسټ علاج دلته کېدو بهر کېدو بس هغه لاړو نه سر ګوره لکه
بهر لاړو کنه نو علاج موږ چې شرایط خان منلي صاحب وکنه. ته زموږ پارټي کې لچک شته تی سخت دی دا ډېر سخت دی دا وایي چې بس مونږ یو او دې پارټي کې بالکل نشته دی چې راغلی دی کې هغه نشته دی وایي چې بس نه لکه زه دا وایم کنه چې ګوره لکه هغه ورځ چې کوم دی نو د خان صاحب د علاج په خبره داسې څه پوینټ راوچت شو هغوی وایي چې یار مونږ ورته ملاقات هم کوو او خپل ډاکټران هم ورکو تاسو داسې یو 2 ډاکټران تجویز کوي په هغې بیا هم چې کوم دی د پی ټي آی خپلو کې ډېر زه موجود وم ما مخامخ ټلیفونونه به راتلل مخامخ په خبرې کېدې هلته خو چونکې ما خو نه کولې مونږ نه مشران هم شته پکې نو هغې په دې خبره نه راتلل چې د هغې د فیملی سړی راشي د هغې 2 خورانې هم دي 3 خورانې هم دي د هغې یو خور به تللی وی د هغې یو ډاکټر به تللی وی هغه نمونه نه اکسپټ کول چې کوم مونږ ورکول نو د خپلې خوښې ډاکټران چې مونږ له راکوي نو مونږ ته څه پته لګي چې دننه به څنګه کېږي دا مونږ ته څه پته لګي د فیملی ممبر ضروري و چې هغه مطمئنه بیا مونږ مطمئنه یو چې هغه مطمئنه نه وي عوام یا قوم ته د خلکو ته مونږ څه جواب ورکوو خو مونږ خو نشو ورکولی چې هغې د فیملی ممبر لاړ نه شي دا خو رایټ هم دی که نه چې ته یو هسپتال ته سړی بوځې او هغه له انجکشن ورکې چې یاره انستیزیا انجکشن درکوو یا څه شی انجکشن درکوو او یو قیدي مې پکار چې هغه فیملی ته ووایي چې هلکه وړوکی لیډر خو نه دی د ټول مسلم لیډر دی د ټول پاکستان د ټول نه زیات وټونو اخیستلو والی لیډر دی د هغه سره تاسو داسې سلوک کوئ دا خو ډېر تشویش خبره ده چې هلکه تاسو ته څنګه بوځئ دا سړی پکار چې فیملی ته خو ووایي که نه تاسو چې کوم دا 27 امنډمنټ و په دې کې ستاسو 22 ممبرانو نو تاسو باندې څه پریشر و یاره ما باندې نو بالکل نو زه خو الحمدلله په خپله د هاوس چیر کېدلو مې ایز ا چیرمین سینټ ریټایر شوی ما د هاوس نه په خپله مې چلوله نو د ټول هغه کې ما ورته اوسه پورې ته ما ته کال نه راغلی یا ما باندې چا پریشر نشته سر پالیټکس جوین کولو نه پس تاسو لایف کې څه چیلنجز راغلي دي ډېر راغلی دي زما کاروبار چې کم دی زما فیملی چې کم ده بیسیکلی زه اوسېږم لاهور کې پالیټکس مې دلته حلقه مې باړه ده ملګري مې بل ځای کې دي مطلب ټول داسې دی مطلب آی هیو ټو دا هر څه مینیج کوئ څنګه تاسو بس خوب نشته آرام نشته کاروبار به هم کې پالیټکس به هم کې فیملی ته به هم ټایم ورکړې ټول سر گیمز کې شوق شته کرکټ فټبال دې شیزونو کې زموږ فیملی کې د پېښور زلمي ټیم زموږ خپل دی زما کزن دی جاوید هغې دی کرکټ زما شوق و زه سنګاپور کې هم کرکټ کې وم انډر 21 کې او پلار نه پرېښوم پلار مې چې ته مشر زوی ته کرکټ پرېږده کاروبار به څوک کوي پیسې به څوک ګټي جی جی بالکل جی څنګه ستاسو د خوراک مراک شوق لرئ یاره خوراک ډېر شوق لرم او په خپله پخولو کې هم ډېر شوق لرم ماشاءالله او تاسو دا شمه بنسبتي چې کومه ده زموږ په خپله زما یو میل و د غوړو نو هغه ټایم کې چې کوم زینت ګین مې و د هغې غوړو کمپنۍ او دا شمه موږ سره په کمپټیشن کې وه نو موږ چونکې دا دومره پروفیشنل وو نه خو اوس مې چې ولیده خوند یې راکړو هغه ډبې یا زیړ ډبې نو او زمونږ چې کوم دی نو ډېر مزېدار دغه پخی شیف چې کوم دی ډېر ښه ریسیپیز دي ورسره خوشبو خو به هم ډسټرب کوي معذرت روزه بس برابره ځان له پخی وکړه موږ باندې مې خورئ نه دا ستاسو دپاره سر صحیح افطاري تیاري وکړه نو سر دلته یو منټ مومنه جی یو منټ جی افریدي صاحب موږ سره دی تیمور صاحب موږ سره دی دلته اخلو یو وړوکی شان بریک ویلکم بیک هم پښتون رمضان ټرانسمیشن په خیر رمضان کې یو ځل بیا مونږ تاسو ته هرکلی وایو او مونږ سره کچن کې دی افرا صاحب جی افرا صاحب جی ډیش ریډي شو جی زمونږ چکن جلفریزي هانډي آلموست ریډي ده په دې کم سټاک ته هغه لګ ریډیوس شي ویجیټیبل مونږ په دې کې اډ کو دا به هم کرے ملای شي ان شاء الله within 5 منټ دا به مونږ ډیش آوټ کوو دې کې کم مسالې تاسو واچولې دې کې یو بیسیک مسالې سور مرچکه هلدی
او بلیک پیپر تور مرچکې چې کمی بل د جلفریزي خپل مساله دا غمو 3 ټیبل سپون دی کې اډ کی ها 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 حاجی ښه صحیح جی او موږ سره چې کوم دی نو د موسٹ هینډسم سینیټر آی وډ سے افریدي صاحب ډېر هینډسم یې ماشاءالله نو څنګه څه زړونه مونږ مات کړی دي کنه یاره زه ماته ریسنټلی آی وزټ کینیډا نو ویری انټرېسټینګ اور زما یو کوټه چولې په کینیډا ټورنټو کې نو ما تصویر اپلوډ کو په انسټا باندې ما ته چې ستاسو کبډ کې به دا کوټ ډېر خوند کوي بیکاز د وینټر از ټمپریچر -27 نه هیشټیګ میں گیس کو ته مې هیشټیګ کو نو هغه هاف ان اور هغه گیس زما تصویر د غنو چت کو زما د پیج نه او هغه د ډے اف ټورنټو په هغې پیج باندې ګیس ولګولو نو هغه زه په دا 2 ورځو کې په ټول کینیډا کې هر چا وکتم هغه نه فیمس شوی نو هغه تصویر هم ډېر ښکلی راغلی خو خیر ما ته بیا میسج راغو په انسټا باندې چې زه د امریکا نه یو ایډورټایزنګ کمپني مې ده او ستاسو یو تصویر به موږ وباسو $400 به درکو خو دا ایڈورټایزنګ تاسو موږ ته شروع کړئ مطلب آئی هاو ملټیپل برانډز سو وی وانټ یو ټو یو نو نو سر کله شو بیا مو ورکو ما چې اوس په پاکستان کې چې ډیپټي چیرمن سینټ تللی دلته هغه پروموشنز کوي پروموشن کې ماډلینګ یې شروع وکړه څنګه نو آئی لیفټ دیٹ بٹ هغه اکثر تاسو لکه ماشاءالله هینډسم قسم یو خو ځواني کې بخامخه څه داسې یاره زما ستا عمر کې ډېر فرق نشته ته مانه یو شپږ کاله مشر یې او تاسو ډېټ اف برث کتلی دی خپله دا خو بریک نیولی دی په خپل ایج باندې چې مخکې هم لیدلی او ما ما سپې اخیستی سر خپله خو سټې اخیستې ده نه هسې وایم که نه بیا هم لکه سر ماشاءالله داسې چېرې داسې د زړه کیسه چېرته داسې څوک هغه اړومبنی رومانس هغه اړومبنی هغه دغه یاره ما واده خپل واده په مینه کړی یار واده پرېږده واده نه وړاندې مخکې چې کوم داسې چې چېرې څه ناڅه خو به دغه شوي داسې چېرته به مو کالج کې هغه فرسټ یاره ما خو کو کې سبق نه دی ویلی ټول به لکه بویز سکول و هاسټل هم په هغې کې هم سبق ویلی دی داسې سچ نه ما پلار او موږ پلار ما باندې نه گیمز کړي نه مرګري را باندې کړي کاروبار را باندې کړی دی بس دا هم زده کړي چې کاروبار به څنګه کوې پیسې به څنګه ګټې خو په حلالو به ګټې صحیح خبره ده شوق اوس تاسو فلم ایکټینګ یا ماډلینګ دا هغه ووایي که نه ایتې آفر خو ورته شوی و که نه نه هغه خو اوس وشو که نه پهله نو که شوق هم نو نه یو بل کار دی چې ایکټینګ خو نه خو زه په ټولو ملګرو کې ټول نوران ځای یم ښه اگر تیمور ناست دی ما ملګری دی که نه دا ما ملګری هم دی نو موږ ټول چې یو ځای یو که نه ټول نه زیات تنګوم زه دا ټول ملګري په خپله لکه څه پرینک کوئ پرینکسټر یې مطلب دیر از لاٹ آف تھنگس زه سنوکر کوم ډېر په شوق یې کوم کارډز هم کوم په خپل منځ کې لډو لګو په خپل منځ کې نو موږ په هغه شرطونه لګو چې لډو پیسو والا لډو نه لډو گیم دا والا د کارډز لګو موږ سنوکر کو چې وی ګټو نو یو بل باندې روټۍ ږدو چې یاره ته به روټۍ به خورې ته به خورې ګټي څوک زیات بیا سخته مقابلې اکثر تاسو هغه خپل کزن ذکر وکړو که نه جاوید پشاور پېښور زلمي والا هغه اکثر هغه په غټ اختر کې هغه حلالې ملالې په خپله کوي که نه تاسو هم کوئ په خپله کوم والله بچپن نه هغه موږ ته پلار د هغه خیلی چې غوا به یې لاله کړه وایي چې اوس سرمن په خپله دې وباسئ دا غټ غوا نه بس سرمن څنګه وباسو خو خیر زه دا یم طاقت کار ده جي او ډېر لکه یو ټیکنیکل کار هم دی که نه زه یو خبره ته وکړم زه دا ګڼم چې ډېر خیر باندې کول هر یو کار یې به موږ زده کولو نن سبا معاشره کې ینګ جنریشن ته چې وایي چې غوا ملاله کړی ہے چې مجھے اسمیل آ رہی ہے میں نے جانا نہیں ہے مجھے ډر لگ رہا ہے اس سے زه نشم کتی نشم مطلب چې دا زموږ دا زموږ د کلتور یو ډېر ښه خبره ده چې خدای مه که څوک خپلو کې په حق ورسي نو ادیرې کې قبر مبر موږ په خپله کوو دا نه چې ښه خبره ده موږ ګوره چې کومه معاشره خپل کلچر هیر کو که نه هغه تباه کېږي موږ بختانه ولې ژوندي یو که نه وایي نه چې که سل ځله مې ژوند دي زه به سل ځلې پښتون یم نو هغه نه هغه وایي چې زه به سل ځلې انتظار شم که یې سل ځلې په کار شم پوه شوې که نه
نو موږ پښتانه یو، زموږ خپل یو کلچر دی، زموږ خپل روایت دی، زموږ خپل اجره ده، زموږ خپل بیټک دی، وای شو هغه موږ پرېږدو نه پرېږدو. او او دا یو بل ښایسته خبره دا ده چې لکه که ډېر هم ترقي وکړي که نه خو خپل هغه دغه سره تړلي شوي. اکثر موږ نور خلکو ته کتلي چې هغوی بیا خپل هر څه پرېږدي. زه تاسو ته وایم لکه زما ایج کې زه وایم چې زموږ مشرانو به پګړې پسرولې، شمله به پسروله که نه، زه به پارلیمنټ کې پګړه کې ګرځم، شمله اچوم. زه یم چې زما دا جنریشن، دا ینګ جنریشن دا وګوري چې دا زموږ د مشرانو هغه روایت دی، کلچر دی، دا یو عزت دی، دا به نه پرېږدئ. ما وختي تاسو ته خبره وه چې کوم معاشرې کې خپل کلچر چا پرېښو که نه هغه تباه کېږي. بالکل صحیح خبره ده. پیسه او دولت او شهرت دا یو ټایم لږ ټایم دپاره وي، خپل کردار او خپل ښه ښهوالی دا ټول عمر لپاره سړي سره ځي. پوه شوې که نه؟ مونږ دولت وګټو، پیسه وګټو یا شهرت وګټو، دا یو ټایم پیریډ دپاره ډېر ښه ښکاري، ډېر ښه وي. اصلي شی څه دی؟ کردار. خبره صحیح ده. خو سر افریدیز آر meant to be like money making machines. بیکاز ډېره ښه خبره وکړه. ما ته چا وایي چې زه پیسې څنګه وګټم؟ ما ته ملګري وایي، ما ورته چې درځي شه، ما ته چې زه ته پیسې څنګه وګټم؟ ته ما ته درځي شه. ما ته چې ته درځیتوب زده کړې که نه، ته به ګارمنټس فیکټرۍ ولګې، تا له سکل نه درځي نو ته به څه فیکټرۍ ولګې. بیسیکلي زمونږ دا خلک چې کوم دي، مونږ بیسیکلي افریدیان، مونږ د بچپن نه مونږ ته پلار کاروبار هم ښیلی دی، کار هم راته ښیلی دی چې داسې به کوئ او داسې به کوئ. ټریننګ مو ډېر ښه دی. This the reason why I joined politics. چې زه د خلکو ته سکلډ وښیم، کار وښیم چې څنګه به کوئ. مونږ بدقسمتي دا ده چې زموږ ملک کې زموږ خلک، مونږ خپله دا معاشره درته ښیم، دا خپل پاکستان خلک مونږ کمچور یو. ناوخته به راپاڅېږو، کار به راته بل څوک کوي، صحیح خبره ده. دکان ته به په ټایم نه ځو، کار نه به په ټایم نه راځو. پوه شوې؟ ایون نن یو سړي ویپر لګولو په شیشه باندې که نه، شاته لاین ولاړو او دا په خپل هغه مزه کې لګیا و ویپر لګولو کې که نه. نو ما وایي چې دا سړی د دې دا کار دی چې دا ویپر ولګوي او زر یې ولګوي. نو ما ورته چې دا چاینا کې که دا یو چاینیز وی که نه، یو سیکنډ کې به یې صفا کړی وته چې نیکسټ. پوه شوې که نه؟ مونږ خپل کار له دیکه ورکوو، مونږ خپل کار له دیکه ورکوو. چاینیز چې کوم دی هغې مونږ نه ترقي ولې وکړه، مونږ نه بعد آزاد شوي دي او مونږ نه زیاته ترقي وکړه. پوه شوې؟ سر ستاسو ټریول شوق شته؟ ډېر دی او ډېر مې کړی دی. کم کم ملکونه ته تللی؟ 8 پاسپورټونه مې ډک دي. دا به موږ د دې نه پس کنټینیو کړو. زموږ ډش تیار شوی دی، دا به ډش آؤٹ کړو، یو بریک به واخلو. جی فراز صاحب. جی سر زمونږ چکن جلفریزې هانډي ډش آؤٹ شوه ویل پریزنټیشن سره، او دا مونږ جوړه کړې ده په شمع بناسپتی اینڈ کوکنګ آئل کې. شمع بولے دل کی بولیاں. جی شمع بناسپتی اینڈ کوکنگ آئل 4 نسلوں سے مقبول ترین انتخاب. جی مینو والو، اٹس ٹائم فار اے شارٹ بریک. رمضان بخیر رمضان بخیر رمضان. ویلکم بیک. ہم پښتون رمضان ټرانسمیشن په خیر رمضان کې اوزل بیا موږ تاسو ته هرکلی وایو او موږ سره کچن کې د افراز صاحب او دې سیگمنٹ موږ سره سپانسرز د ډالډا کوکنګ آئل کیوں کې جہاں مامتا وہاں ډالډا. جی افراز صاحب زموږ سیکنډ ډش څه دی؟ جی مومنه زمونږ سیکنډ ډش چې دی هغه د سویټ ډیزرټ دی، شاهي ټکړې، او دا به موږ جوړو په ډالډا کوکنګ آئل کې. زیات نه جوړئ؟ او بالکل اختر را نږدې دی، نو بس زه کوشش کوم نږدې چې کومه هفته ده دې کې ډیزرټ او سویټ آیټم هم پکې ایډ کوم. صحیح ده. دې ریسیپي ووایو پلیز. دا به موږ جوړو په ډالډا کوکنګ آئل کې، جہاں مامتا وہاں ډالډا. او دې دپاره موږ ته پکار دي بیسک چې کوم د انګریډینټ دي، بریډ او ورسره پی موږ ته پکار دي، او شیره، چینی، او دا چې کوم پراپر ریسیپي ده پروسیس په موږ خپلو کتونکو ته ښایو، او چې انګریډینټس کوم ریسیپي ده چارټ هغه به دې سره شیر کوو. صحیح. ضرور ٹھیک شو جی. او موږ سره دی جی افریدي صاحب د هینډسم هانک. مهرباني جی. ها سر جی مهرباني. او تیمور خان جی سر. تاسو ته خو معلوم وي د دې څه کیسې مې کنه یار. بس جی دې سره چې موږ یو بالکل نه بور کیږو په سفر غب شپې دی ډېر. او چې بل ځای زموږ ماشاءالله چیرمن صاحب سره
ایزی ساتي بالکل نه ښه خبره ده یار ګوره لکه دا د دې یو شخصیت یو خوبصورتي ده چې ماشاءالله دومره مال حال نوم هر څه خو ساده ډېر څیزونه ساده داسې طبیعت او ډېر مطلب عاجز طبیعت که نه موږ له هغه جذبات او هر څه ډېره پوه هم دې زده کړې ماشاءالله جی الله مو داسې لره سر مونږ ټریول خبره کوله تاسو چیرته مطلب کم کم ملکونه ته تللی یاره چې زه خو ما ډېر کوشش دی چې کله چې ویکیشنز دي د سمر نو دا 3 میاشتو کې زه یو میاشت ماشومان بهر بوځم ارمل ته بوځم او په دې وجه نه بوځم چې یاره چکر ورکوم زه ورته هم دنیا وګورئ که نه دوی څنګه روان دي هغې نه چل زده کوي مطلب چې ښه خبره ده خو ما یو نیم اټ مطلب ماشاءالله پوره دنیا مو کتلې ډېره ټول دنیا مو کتلې کوم یو بیسټ دغه دی Well, I spent a lot of time in Singapore. No, Singapore is the best country. او بزنس هب دی زیات که نه مطلب اوسېدلو لپاره هم ډېر ښه زبردست دی you can cross چې کله سنګاپور نه ته کراس کې جوغلبارو is this the area where چې دا سیټ ته کیل دی هغه ملیشیا ده کولمپور دی نو مونږ به هغه ته سنګاپور نه به کولمپور ته تلو حلال خوراک دپاره نو ایوری سنډے به مونږ بس ګاډي کې به کېناستو ګاډي هم راډک کو پوره ویک د خوراک هم دلته راوړو هغه 90s خبر ورته کومه هغه ټایم کې هم میلاوېدل هم خو مونږ به چکر ته به کولمپور نه راوړه سامان هم راوړو زمونږ هم چې کوم دي زما ډېر زیات ملګري افریدیان دي که نه کافي ملګري دي نو هغوی یو ځله مونږ ناستو نو والد صاحب هم ناستو که نه هغه د پراپرټي کار کوي چې کله وګورو لکه به دا ځمکه مې واخیسته دا ځمکه مې واخیسته ما ظالمه دا ولې ته ولې ځمکه اخلې وایي زموږ والد صاحب یو خبره کړې وه وایي د هر شیز فیکټري شته ته د کپړې فیکټري شته د ګړو فیکټري شته د موبایل وایي د ځمکې فیکټري نشته دا چې خدای څومره پیدا کړي دا هم دومره ده صحیح خبره وکړه خو زه ستاسو اونر سره میلاو شم لاره کې راختمه او ډېرې ښې خبرې کولې خو د ځمکې خبره چې کومه تاسو وکړه زه د دې باره کې دا خبره کول غواړم چې زموږ ملک کې اګریکلچر لینډ ډېر زیات دی د اګریکلچر دپاره ډېر زیات سکوپ دی موږ سره نوحه نشته اګریکلچر دپاره نو زه اوس کوشش مې شروع کړی چې دا د دې مخکې پلان شته دا کوم که نه زموږ چینل راوړي نوی چینل جوړېږي ریګارډینګ اګریکلچر ایگزیکټلی او ما ډېر اپریشیټ کو which is you know first time چې پاکستان کې دی راوړي پاکستان ون نوم یې بت I think داسې څه پاکستان ون yes نو هغې سره زه اوس لاندې ناست وم ګپ مې لګولو نو زما دا کوشش دی چې زه په کې پي نه دا شی شروع کوم چې اګریکلچر از ا سبجیکټ جوړ کوم اګریکلچر د کې جي نه شروع شي از ا سبجیکټ لکه څنګه دا نور موږ سبجیکټ یې ښه چې اګریکلچر هم سبجیکټ جوړ شي ځکه چې په دا ملک کې د فوډ سیکیورټي مسله را روانه ده دا داسې یو شی را روان دی چې دې ته څوک توجه نه ورکوي پوه شوې موږ اوبو کمی هم را روان دی زموږ د خوراک کمی را روان دی د آبادي زیاتېږي او زموږ اګریکلچر لینډ نه ایکسپینډ کوو زموږ اګریکلچر لینډ چې کم دی اګریکلچر لینډ ختمو سوسایټیز په جوړ ځمکې خبرې تاسو وکړې که نه په هغې نه دا خبره ما ځکه دا خبره تاسو ته مخکې کړه ماډرن اګریکلچر انجینیرینګ اګریکلچر طرف ته موږ نه ځو زړه طریقې باندې کوو زما په یورپ څومره اګریکلچر وکړو ګوره چې هلته وړو دغه نشته د 4% اګریکلچر لینډ و هغې 4% یس او څومره اوس ګرین شو ګوره دا گلف کنټریز نه دا موږ سره ډېر نږدې دي موږ ته پکار دی چې موږ خپله سبزي دلته وکړو او ډیلی بیسز موږ گلف کنټري ته خپل اګریکلچر لیږو ډیلی بیسز باندې 3 غنټې فلایټ دی پوه شوې خو تاسو به حیران شئ چې دا پیایي ولې خرڅه شوه ډو یو نو زموږ سره کارګو ایرلاینس نو په ټول دومره کې زموږ د عام پیداوار د عام نه خورو د عام پیداوار 1,80,000 ټن دا زموږ پیداوارو دا زموږ دومره عام شوی و که نه 76,000 ټن زموږ ایکسپورټ کړل د ریسټ اف موږ 50% موږ دلته خراب کړل او 50% چې کم دی که نه 200 روپے کیجی خرڅ کړل که دا عام مونږ ایکسپورټ لپاره موږ سره اګریکلچر یو پوره یو انډسټري وی مونږ به دا ایکسپورټ کړی وی
یو خو ډیپلوماسي مینګو ډیپلوماسي به پوه شوې لکه ما د چاینا سره په بای روډ اورمچي سره ما د 3 ورځو هغه کړی و شو کړی وه د مینګو 9000 kg مونږ په ایر وړو د عام مونږ وړو په پهله ورځ خرڅ شو په پهله ورځ دغه د چاینا عام څومره مطلب دغه د ټیسټي دی خو هغه دا وایي چې ما بي ټو بي میټینګزونه ورسره وکړل چې موږ بای روډ تاسو له عام درولو نو ما ورته چې یو خو به انټرنیشنلي مینګو ډیپلوماسي به وشي چې یو ملک ته عام ته ایکسپورټ کوي یو نمبرز اف د ستاسو ایکسپورټ نمبر به راشي ستاسو فورن افیس ورسره اکټیو شي دیر از ا لاټ اف تھنګس خو چې یو ملک ته ایکسپورټ شروع شي انفارچونیټلی زموږ کارګو ایرلاینز نه موږ خپل اګریکلچر ایکسپورټ نه کړو نو اوس بس خشي چې لاګه پرایویټایز شو چې هر یو شی پرایویټایز شي که نه هغه ګټه کې روان شي چې ګورمنټ یې چلی په تاوان کې دا زه په دې نه پوهېږم چې وختي مې خبره ورته وکړه زموږ ملک لیزي دی سست دی موږ دا ملک ویښول پکار دی چې راپاسئ تاسو له روټۍ په خوله کې څوک نه راکوي چې په خپله محنت ونه کوي که زه نن زه مالداره یم که نه نو د دا مقصد نه دی چې ما دو ګټلې دي یقینا وکړئ چې سهار په 8 بجې به پلار په ګاډي کې کېنولو نیم یو سترګه هم کولا وه یو بند وه دفتر ته فیکټرۍ ته به بوتلو شپې به یې راوستو ما یاره ته پلار تاسو محنت کړی دی که نه نن تاسو ته وایم جي تاسو دا ټول عمر په دې انډسټري کې تیر کو تاسو محنت وکړو ستاسو نه هنر څوک نشي وباستی صحیح خبره ده یو لرن دیټ تا محنت وکړو که نه کومه کړی دی ډېر سخت کار دی ایگزیکټلی اوس ما چې کوم شی زده کړی دی کم سکل ام ټیکسټایل انجینیر نه ما چې کوم شی زده کړی ما نه څوک وباستی نه شي بیکاز ما زده کړی ما سکل دی مطلب که زه چېرته جاب ته لاړ شم که نه کروڑونو روپۍ ما تنخواه به راکوي پوه شوې سکلډ ځای ما په ملک کې سکل راشي چې خلک په روزګار شي په ګټه پوه شي انټرنیشنل ډیمانډ زموږ سره دومره خلط یوت دی ینګ یوت دی خو سزده نه هغې څه زده کړي نه دي نه هغوی سره څه اپورچونټیز نشته که نه لکه اوس هغه ټیلنټډ دی هغه سره سکل دي که هغه یو شی څه دغه کول غواړي نو هغه سره سورسز نشته او حکومت طرف نه څه مرسته نشته هېڅ هم نشته لیډرشپ پکار دی لیډرشپ کمی دی سیریسلی زه خفه کېږم دې باره کې څه ویل وایي کاونسلینګ پکار دی او که نه زه خو وایم چې ټول نه پهله کاونسلینګ د پولیټیشن پکار دی کاونسلینګ خو کوي سره کاونسلینګ کېږي یاره زه ستا نه یو خبره زده کړم ما ته پکار دی زه اډاپټ کړم زه په خپل زه هغه نه یم چې هر څه به زما زده وي تاسو یقین وکړئ زه ډیپټي چیرمن سینټ شوم ما ځان ته 2 وکیلان ونیوه ما ورته چې زه چونکې هاوس په چلوه ما ته د کنسټیټیوشن بک یو اکټ وښیه راته پوه شوې زده کړه باندې بده خبره خو نه ده چې زه په څه نه پوهېږم زه به تپوس وکړم ما ته وښایه ولې چې وی آر رننګ دیس ټول ملک چلو قانون جوړو پکار چې موږ ته پته وي دا قانون تاسو جوړ کړو کوم یو قانون جوړ کړو قانون خو هله جوړېږي چې کله میجورټي چا سره زیاته وي ترمیم تاسو جوړ کړو موږ په هغه میجورټي موږ سره میجورټي هم نه وه که موږ سره میجورټي وه موږ به نه جوړولې موږ په اپوزیشن بیا معاملات لږ ګرم نه بالکل صحیح خبره ده سر لکه موږ ډېر ویاړ کوو په تاسو باندې لکه تاسو غونډه کې سکلفل خلک او واقعي چې مطلب تاسو که هغه خبره چې سړی ټیلنټډ وي سکل پکې وي که نه که هغه هر چېرته لاړ شي هغه به کامیاب وي کامیاب به وي تاسو چې هر چېرته لاړ شئ که نه ټوله دنیا کې هم ډیمانډ دی سر هغه ستاسو خبره که نه چې مونږ هم په داسې په ګرمیانو کې په جون جولای په ګرمیانو کې سره د روژې به مونږ شوټینګونه کول پته راته سهار به 5 بجې پاسېدو نو محنت مو کړی دی که نه مفت خو اسم نه ملایږي ابا محنت نه بغیر نه ملایږي صحیح خبره نو تیمور خان څه ویل غواړئ نو څه د زړه خبره تیمور ما سره په اکثر په سنوکر کې ډېر سخت کمپټیشن کوي سنوکر ما ته دا لګي کمې خبرې کوي نه زه د چیرمن صاحب یو خبره کول غواړم دی کې ما یو خبره دی سړی چې څوک د څه ووایي یا څه خبرې به زړه نه معاف کوي لکه دغه پکې نشته دا خبره موږ دی نه زده کړې ده اعلی ظرف والا انسان مخکې ځه وروسته پرېږده
سر تاسو د راتګ یو جهان مننه ډیره مننه ډیر خوند یو کو خوشاله سره د خبرو او ملاقات خو زموږ وړاندې مو خود سره تفصیل سره نو او تاسو چې کوم یو انر شخصیت ته هغه اوس مونږ وپیژندو او یقین لرم چې عوام هم تنه ډیر متاثر شوي او واقعي تاسو داسې یو شخصیت یې چې مونږ په ویاړ کوو. خوشاله اوسئ. الله مو خوشاله ساته، الله مو ژوندی لره جي. الله تاسو هم کامیاب کړي او تاسو شو زه میسج وینو سر ویل شي. نه زه ما وختي ما خبره هم کړه چې دولت او شهرت چې کم نه سړی نه غټي، خپل کردار چې کم نه سړی غټي پوه شوې کنه، او خپل کلچر م پرېږدئ، خپل کلچر چې ژوندی کنه ټول عمر به ژوندی. بالکل سر. او دروند به ښکارئ. ډیره مننه سر، ډیره مننه جی. دلته مونږ جی مینوالو اخلو یو وړو پیشان بریک جی. رمضان بخیر رمضان بخیر رمضان خاک مجھ میں کمال رکھا ہے مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے. یہ کرم ہے حضور کا رب نے، یہ کرم ہے حضور کا رب نے. غیر کا بھی خیال رکھا ہے. میرے عیبوں پہ ڈال کے پردہ، میرے عیبوں پہ ڈال کے پردہ، مجھ کو اچھوں میں ڈھال رکھا ہے. مجھ کو اچھوں میں ڈھال رکھا ہے. ان کی رحمت نہیں فقط ہم پہ، ان کی رحمت نہیں فقط ہم پہ، غیر کا بھی خیال رکھا ہے. مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے. ماشاء اللہ جی، جزاک اللہ جی. مینوال ویلکم بیک. او جدی تعارف وکړئ. جی یوسف حسین صاحب نعت خواں زمونږه او هغه سره سره مونږ سره کچن کې چې موجود دی افراز صاحب شاهي ټوکړې جوړي. جی افراز صاحب. جی مومنه زمونږ شاهي ټوکړې تیاریږي لګیا دي او دې وخت مونږ د دې چې کوم بریډ دی هغه ډیپ فرای کوو او دې نه پس په دې چې کوم دغه دی سوس ته هغه هم جوړو ورسره پيو کې جوړه. جی پيو کې او هغه سره ساچوي تاسو. دا
داسیم تکیږي که ریډیوس کې خپل ملک خو دلته به مونږ کسټرډ په دې کې یوز کوو تھک کولو دپاره جی جی اگر سراسرا مونگ سرا موجود دی پاکستان کی ایک متحرک سماجی سیاسی شخصیت اسلام آباد کی ڈسٹرکٹ انفارمیشن سیکٹری کے طور پر پارٹی کے پیغام کو عوام تک پہنچانے میں اہم کردار ادا کرتی ہیں ارجمند قریشی صاحبہ. السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ جی آئی ایم گڈ. میم روزے کیسے جا رہے ہیں؟ بہترین. میم سب سے پہلے تو ہم آپ کو اپنے پروگرام میں ویلکم کرتے ہیں. بہت شکریہ. اگر سراسرا یو دس نوجوان باصلاحیت ایڈوکیٹ آف ہائی کورٹ زرق خان صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام میم. څنګه تاسو؟ الله شکر دی میم ټیک ټاک. سر تاسو روزي څنګه را؟ خدای شکر دی جی کې تیری. سر موږ تاسو ته خپل پروگرام کې هر کله وایو. تھینک یو ډیر مننه. زما طرف نمزیر کلے ډیر مننه جی. خوش آمدید میم. تھینک یو. کیسی ہیں؟ آئی ایم گڈ سر. آپ کیا کہیں؟ پیپلز پارٹی سے تعلق ماشاءاللہ کتنے عرصے سے وابستہ ہیں؟ بائی برتھ. بائی برتھ؟ جیالے. ارے یہ تو کہیں کہ جب ہوش سنبھالا. وہ سنبھالتے. بائی برتھ کیسے مطلب لگتا ہے کہ فیملی اس کی سارے فور فادرز پیپلز پارٹی. اچھا آپ بیک گراؤنڈ جو ہے وہ فیملی بیک گراؤنڈ. واہ جی واہ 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 کیا بات ہے. تو کس کو ظاہر ہے پھر پیپلز پارٹی کو تو سب کو آئیڈیلائز کرتے ہوں گے. تو محترمہ بی بی سے ملاقات رہی؟ نہیں بی بی سے میری تو نہیں رہی. میری چیئرمین بلاول صاحب سے ہے. تو ہم تب نہیں بائی برتھ تھی تو بیچ میں تو کہیں نہ کہیں ملاقات ہوئی ہوگی نا. مطلب مما لوگوں کی ہوئی تھی. اچھا. تو میری تو نہیں. میری جب میں پریکٹیکلی جوائن کیا پیپلز پارٹی کو تب ان کی شہادت ہو چکی تھی. اچھا. جی جی محترمہ کی. تو اس کے بعد تو جوائن کیے ہوئے کتنا ٹائم ہو گیا؟ 2018 میں پریکٹیکلی آئی تھی ساؤتھ پنجاب کی. بیسیکلی میرا تعلق ساؤتھ پنجاب سے ہے ڈسٹرکٹ لیا سے. تو وہاں ڈیرہ غازی خان ڈویژن کی میں 5 سال پریزیڈنٹ رہی ہوں ویمن ونگ کی. اس کے بعد میں ادھر اسلام آباد شفٹ ہو گئی تھی. تو جب یہاں پہ آئی تو یہاں پہ ڈسٹرکٹ کا مجھے انفارمیشن سیکٹری بنایا گیا. بھائی میرے پہلے ایم پی اے رہے ہیں پیپلز پارٹی کے. تو اس لاسٹ ٹائم پی ٹی آئی کے وہاں پہ ون کے الیکشن ہم نے لوز کیا اور بس چلتا رہا سلسلہ ساتھ ساتھ چلتا. یہ پیپلز پارٹی کے نا جو ان کے جو فالوورز ہیں نا یہ بڑے ماشاءاللہ نا بڑے پختہ ہوتے ہیں, بڑے پکے ہوتے ہیں. اور یہ ان کا نا ایک جو ہے ایک نظریہ ہے کہ بس جی جو ہے تو ہے. مطلب میں نے بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے مینوورنگ کرتے رہتے ہیں کہ فور فادرز کسی پارٹی میں تھے پھر بعد میں خود. لیکن پیپلز پارٹی کے جو ہے نا میں نے دیکھے ہیں, میرے کوئی دوست ہیں جو ابھی ہے نا ذوالفقار جو میر پور خاص کے ہیں اس وقت, زلفی اس کو بولتے ہیں, وہ ایم پی اے بھی ہیں. تو وہ بھی میرے بڑے اچھے دوست ہیں. تو وہ بھی کہتے ہیں یار بس جدی پوچھتی جو ہم لوگ ہیں نا پیپلز پارٹی سے. چلیں اچھی بات ہے. تو کیا آج کل میم مطلب کچھ پیپلز پارٹی کچھ رفائی کام کر رہی ہے؟ سر ڈیفینیٹلی کریے. پیپلز پارٹی کے جو بھی کام ہیں تو چاہے وہ محترمہ کے دور میں تھے چاہے آج ہیں تو وہ رفائی ہی ہیں. نظر نہیں آ رہے. دیکھیں پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے نا ان کا جو پنجاب کو آپ جا کے دیکھیں, پنجاب کو انہوں نے کتنا خوبصورت کر دیا. لاہور میم جو تھی جو پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت ہے نا, جی جی, تو انہوں نے اپنے پنجاب کو تو بہت اچھا خوبصورت کر دیا, بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. یہ تو ایک ٹائم سے وہ کھڑے ہیں پنجاب میں, نون لیگ کھڑی ہے. لاسٹ کوئی الیکشن بھی کتنے عرصے سے ہے سندھ میں. سر سندھ میں اب آپ گئے ہیں؟ سندھ میں کیا ہو رہا ہے سر بہت کچھ ہوا ہے سندھ میں. اب چلیں پی ٹی آئی نے یہاں پہ صحت کارڈ دیا, چاہے ایک مخلوط حکومت چاہے جو بھی جس طرح کی تھی, کچھ لوگوں کے لیے کچھ ریہیبلیٹیشن ہوا. کراچی میں تو لوگ کہہ رہے ہیں پانی کو ترس رہے ہیں وہاں پہ. تو بات سنیے, یہ جو جتنی بھی پاکستان کی عوام ہے روزگار کے سلسلے میں کراچی میں جاتی ہے. سندھ کراچی میں ہے تو کراچی میں جاتے ہیں. کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ کوئی کراچی کا بندہ کسی اور جگہ روزگار تو اپنا کام کر رہے ہیں, ریڈی والے بھی اپنا کام کر رہے ہیں. روزگار اسے اپنا سندھ کو کراچی کو کہا جاتا ہے کہ یہ روزگار کی ماں ہے. وہ تو کیا کہتے ہیں عبداللہ شاہ غازی کا ایک ان کا کرشمہ ہے, ان کی ایک مراحت ہیں جو واقعی ہیں. لیکن باقی حکومت کی طرف سے کیا پبلک کے لیے کوئی جیسی؟ سر یہ جو فلڈ آیا تھا لاسٹ ٹائم تو اس میں جو گھر بنا کے دیے, پیپلز پارٹی کا بہت بڑا پروجیکٹ ہے وتھ سولر پلیٹس. بن گئے بن کے سر کیوں آپ سوشل میڈیا نہیں دیکھتے؟ بن چکے ہیں, ہینڈ اوور ہو چکے ہیں, ملکیت ہوئی ہے, آنرشپ میں گئے سر. یہاں پہ اب اگر آپ یہ بڑھتے ہوئے پنجاب کی بات کرتے ہیں میڈم مریم نواز صاحبہ کی, تو یہاں پہ تو ہم جسٹ وہ دیکھ رہے ہیں کہ کٹ ہو رہے ہیں, فیتے کاٹے جا رہے ہیں. بٹ ہم نے تو پریکٹیکلی ہمارے ڈسٹرکٹ لیا میں جو بسز کا آغاز ہوا ہے 2 منتھ ہو گیا ابھی تک تو وہ نہیں پہنچی. ستھرا پنجاب ہمارے ایریا میں تو نہیں ہے ستھرا پنجاب. وہ ہمارا ڈسٹرکٹ ویسے صاف ستھرا ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ میڈم کے آنے سے کوئی ہوا ہے, ہمارا ویسے صاف ستھرا علاقہ تھا.
यूनियन काउंसिल वहाँ पे जो नहीं, क्या बड़ा काम हुआ है पंजाब में, तो देखे ना वो ऑरेंज ट्रेन आ गई है सर, आ गई है। खवातीन के लिए बहुत चीजें आई हैं, खवातीन के लिए बहुत उन्होंने इदारे बना लिए हैं। कौन सा चल है, एक बहुत बड़ा कैंसर हॉस्पिटल अभी उन्होंने जो है सर ऐसे तो पीपल्स पार्टी के भी बहुत से मंसूबे चले। अब जो हमारा विश्व एशिया का सबसे बड़ा प्रोग्राम है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट सिस्टम, वो तो शुरू से चलता आवाम जो आम आवाम है ना सिंध की, स्पेशली कराची की जो हब है ना, वो उनको बड़ी शिकायत है। अभी जो पीछे रिसेंट फ्लड आया उसके बाद तो कहते हैं कोई सालम सड़क ही नहीं बची, कहीं पर भी आप चलें। अभी वो जो बच्चा बेचारा मेन होल में गिर के मर गया था अपनी माँ के सामने, वो ऐसे गया है। और इसके अलावा कितनी हमने देखी है जिस मेन स्कूल्स के सामने जो है ना मेन हॉल जो है वो खुले हुए हैं। सर भाई बात सुने, ये जो इतना बढ़िया एरिया होता है, अगर वहाँ पे कोई एक गटर वाला इशू हो जाता है उससे मीडिया पे इतना हाईलाइट कर दिया जाता है। सिंध को तो वैसे ही हाईलाइट ज्यादा किया जाता है। मैम एक बच्चे की जान गई है, छोटा इशू थोड़ा ही है, ऐसी बात नहीं है। अब मेयरशिप तो कराची के पास आई भी अब है, पीपल्स पार्टी के पास कराची की मेयरशिप तो आई अब है। पहले तो ये जिनके पास था उनके पास अपना अल्ताफ साहब के पास था और उन्होंने जो हाल किया है वो आप पीपी को तो ब्लेम ना करें। नहीं, उनकी दौर में तो फिर मुस्तफा कमाल साहब ने काफी काम किया था। तो सर हमारे अब भी हो रहे हैं। अब वो जो आग लगी प्लाजे में जब आप बात कर रही हैं, अब देखिए प्लाजे के कंस्ट्रक्शन है, उस पे बिल्डिंग और आग लग गई तो उसे फौरन कवर भी किया गया। अब उसे पकड़ के ये कहा जाता है कि ये पीपल्स पार्टी का इलाका है। नहीं, ये नहीं कहा जाता कि पीपल्स पार्टी का इलाका है या नहीं है। उसमें बहुत से मासूम लोगों की जानें भी गई हैं, डेफिनेटली गई हैं। उसमें कोई रिलीफ दिया गया है? रिलीफ दिया गया है। उनके पेरेंट्स को जाके मिले हैं, जिनके बच्चे गए हैं उनको जाके मिले हैं। जितना गवर्नमेंट एक रिलीफ दे सकती है पैसों के हद तक, देखिए उनका अजाला तो नहीं किया जा सकता जानों का, आप किसी हद तक उन्हें सेटिस्फाई कर सकते हैं माशी तौर पे, तो वो किया उन्होंने वहाब साहब ने। जी जरक साहब संगाले अल्लाह शुक्र इता ठीक ठाक रोजे संग तंकड़ कोने ना चरते जी बस रोजी दी दाखो यो काल की योर मशराजी ना फिर नहीं रोजो के सड़े लग तंग ठीक है ना खुदा शुक्र दे जी खैर वाने का दिखा माशाल्लाह ता सो एडवोकेट हाई कोर्ट आओ जी सोमर मुदेना जी प्रैक्टिस को मा स्टार्ट करे दे सिंस 2020 हां जी खा और the high court license में वाक़िस तो 2022 के और for past 4 years से देज़ अख़बल independent practice को हम लगे हैं उस I'm operating as a company LexisNexis Attorneys Limited और services दीजिए सर शौक हो मैम दा शौक नो दागा दस्यो चिकला माँ अख़बल एजुकेशन कंप्लीट को और यूनिवर्सिटी लेवल तरातला माँ नुमा अमेरिका ता अप्लाई को न्यूजीलैंड ता अप्लाई को ऑस्ट्रेलिया ता अप्लाई को यूके ता मैं अप्लाई को लॉ द पारा नो टोल जाना ता मैं इंजीनियरिंग द पारा पेट्रोलियम इंजीनियरिंग दशत एप्लीकेशन को हो एज सुन एज चिमा यूके ता कोलो माता वाले से वजह बचे का यूके ता अप्लाई के नो लॉ ता उगोरा नो ऑल ऑफ अ सडन बस चिमा अवल ऑफर लेटर दे यूके ना लालो माचे बस लॉ वर्जू खबर माशाल्लाह बस अल्लाह ताला चर तलीके ले इंसान अल तरह बेशक सर नसबा असे सोशल इश्यूज देर जाती यो रीसेंट इशू मा वावरे दो लका चिकम जमु ओवरसीज पाकिस्तानी आंदी प यूएई की कना स्पेशली दा मजदूर तबका दा ज्यादातर बेशक नो आगुई चे अक्सर मतलब वीजा खोर सरे ये पासपोर्ट एक्सपायर शी चे आगुई कला कॉन्सुलेट तलर ही तो वही जिस्ता सो को पासपोर्ट चिकम दे आगा ब्लॉक शवे दे हो जी नो दे हल से दे सर दाखो कसा दा इशू एट दिस पॉइंट देर ज्यादा लाइव इशू दे दागा तीन द्रेना सलोज रशनाख्त पासपोर्ट्स दसी दी चिकम इनएक्टिवेट शवी दी या ब्लॉक शवी दी और दा खलक चे दे सऊदियाना यूएई ना कतर ना दलता ना चे पाकिस्तान ता राशि आया अलते या दलते कार को पाकिस्तान ना कीगी आलारशी डीजी इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट्स ता वर्तो वे चे बाइस मार्क मुल्कुन के चे दलता पाकिस्तान जका नोर मुल्कुन को अगदो पासपोर्ट नशी रिन्यू कवले रिन्यूअल ता चे अगदो अलता वर्षी वर लवे चे माला रिन्यू के नो आगा कॉन्सुलेट वर्तो वे चे जिस तासो चे कम पासपोर्ट दे आगा इनएक्टिवेट शवे दे ब्लॉक दे लिहाजा मुंगा दाका दलता की नशु कवले नो के तासो दाका इनएक्टिवेशन खत्मवल वाड़ी तासो पाकिस्तान तलार शे अलता खपल डसल ओके कंसर्न अथॉरिटीज नो चे दल तराशी बिया चे दल तराशी आ गरीबान मंडा वही सो डीजी इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट ता वरावानी सो एफआईए ता वरावानी इस हल बड़ा रीजन सर दागा इशू उस दागा दे चे नो रीजन व्हाटसोएवर हैज बीन फर्निश्ड कानून दागा वही कानून के दाखिल दे चे फॉर इंस्टेंस तक है चाहे पासपोर्ट ब्लॉक करे कॉन्फिस्केट के या कैंसिल करे तो बा अवल वाला शो कॉज नोटिस वर्क है चे व्हाई योर पासपोर्ट शुड नॉट बी ब्लॉक्ड कैंसिल्ड और इनएक्टिवेटेड चे वो जो कसरा स शो कॉज नोटिस निश्ता
اختہ بسنگ پتہ لگی زما مسئلہ صدا نو آربیٹریلی ون سائڈڈ اپروچ باندې یونیلیٹرلی چې د پاسپورټونه بلاک کیږي لګیا دي او حل صرف دغه د یو حل چې پکې مونږ وینو دغه چې دا کسان لاړ شي های کورټ ته های کورټ کې ریټ وکړي ډي جی امیګریشن اینڈ پاسپورټ پکې پارټي جوړه کړي بیا چې ډي جی امیګریشن پاسپورټ پارټي جوړه شي انټیریئر پارټي جوړه شي نو اخ کې د کمنټس راشي په ریټ کې چې کمنټس راشي اخ د ریزنز وي اسه خو ریزنز هم نه وي چې what are the reasons on the basis of which the passport چې دغه بلاک شوی دی او په دغه کې دا هم دی چې مونږ یو ریسنټلی یو کیس کولو لږ اوږد شوی هم دی د میاشت 30 یا 31 تاریخ ته پکې په کې مونږ 15 ریسپونډنټس جوړ کړي یو په کې امیګریشن اینڈ پاسپورټس هم په کې آی بی هم وا په کې اف آی اے هم ټول مونږ پارټي جوړ کړه nobody stated چې بای مونږ سره انټي سټیټ اکټیویټي کړي یا مونږ سره افنس کمټ کړي nobody said چې بای تاسو څه غلط کار کړی دی نو د کوېسچن از کما غلط کار نه دی کړی زما پاسپورټ څنګه بلاک شو دا خو ډېر عجیبه خو ډېر لایف ایشو دی سر اټس ویری لایف already گلف کې دومره پرابلم دي څومره چې کوم دی کرایسس دی غریبانان با خپل دغه ته چې بره په دا پرابلم راشي سر په دغه کې دا ایشو دی اوس ما دا کیسونه زیات راتلل شروع شول بیا ما ودرولو ما چې یاسه دا داسې کیسونه نشم کولای چې هر ورځ راځي زه یو ریټ فایل کوم های کورټ ته زما مال ځان خنه لګي نو ما وته چې دغه موږ د کار وکړو چې وی کنورټ دس ریټ فرام ان انډیویډوال ټو ا کلاس ایکشن یو کې د لارشم انډیویډوالي کیس وکما یو چې ما سره 10 15 20 25 کسان نوري او موږ ایز ا کلاس ایکشن لاړ شو او دغه ریټ وکړو دین اٹ از وایبل نو څوک راځي زه ورلون چې پلیز ما زه فل دغه نشم کولای که تاسو انتظار کوئ شي فور ا کلاس ایکشن ویل اینڈ ګډ کني ما پورا مشکل ہے جب انڈیویجولی ار ورز دو مورز ریٹ فائل کوم لگیا ہم جی جی میم سر عام لائف میں کیسے ہیں کیا روٹین ہوتی ہے کیسے کرتے ہیں مینیج سارا کچھ سر میری ٹیکس فرم ہے اپنی تو ڈے ٹائم میں وہی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ مطلب میرے جو نوٹیفیکیشن میم مینیج ہو جاتا ہے ہاں پولیٹیکل ایکٹیویٹیز تو کبھی کبھی ہو جاتی ہیں کبھی ہمارا کوئی ایونٹ ہو گیا تو ادروائز تو اتنا خاص نہیں ہوتا تو باقی جو یہ اپنی میرے جو ایز اے بزنس میں لے کے جو چل رہی ہوں وہ میری ٹیکس فرم ہے جسے میں لے کے چل رہی ہوں تو بس گھر پھر بیسیکلی آپ کراچی سے بلانگ کرتی ہیں ساؤتھ پنجاب آپ کا وہ ایکسنٹ مجھے سرائکی سے لگ رہا ہے ڈسٹرکٹ لیا سے اور ابھی ابھی آپ اسلام آباد شفٹ مجھے تقریباً 5 سے 6 سال ہو گئے اچھا اچھا ابھی تو نہیں کہہ سکتے میم آگے کیا منشور ہے پارٹی کا کیا پارٹی کا منشور تو وہ ایک ہی ہے روٹی کپڑا اور مکان اور یہی بیسک ہوتا ہے اور یہی چاہیے ہوتا ہے اسی پہ کام کر رہے ہیں اچھا سب کا نعرہ تو یہی ہے نا الٹیمیٹلی جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں آپ کے پاس جب آپ بیسک نہیں دیں گے روٹی کپڑا اور مکان اسی پہ سارے غریب عوام کے لیے کوئی اقدامات کیے جا رہے ہیں پیپلز پارٹی کی طرف سے جی جی میم یہ دیکھیے آپ کیونکہ یہ جو گورنمنٹ چل رہی ہے یہ مکس چل رہی ہے پیپلز پارٹی کی بھی اور اس کی بھی ہم پہ یہ بھی بہت بڑے ایلیگیشن ہے جیسے اب پیٹرول کا کل میں نے اسٹیٹس لگایا سارے مجھے میسیج آ گئے آپ تو خود اس میں شامل ہیں میں نے کہا نہ لگائیں تب بھی آپ کہتے ہیں آپ چپ ہیں لگا دیں پھر بھی آپ کہتے ہیں دیکھیں جو چیزیں ہمارے پریزیڈنٹ کے پاس ہوتی ہیں ٹھیک ہے وہ امینڈمنٹس بھی آ گئے وہ ترامیم بھی آ گئی تو وہ بہت اچھی ہیں پارلیمنٹ میں جو کنٹریبیوشن ہے پیپلز پارٹی کی تو وہ چل رہی ہیں باقی جو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہیں جو ان کی پالیسیز ہیں انہوں نے کتنے ریلیف دینی ہے کیسے لے کے چلنا ہے مین وہی ہوتے ہیں جو انہوں نے لے کے چلنا ہے تو وہ اب آپ کے سامنے ہیں ہمارے پنجاب میں میڈم مریم نواز صاحبہ جو کر رہی ہیں دیکھنے میں تو بہت اچھے اچھے مطلب پروجیکٹس فیمیل کے لیے امپاورمنٹ ہیں جیسے مطلب ہماری شہید بی کرتی رہی ہیں تو بہت زیادہ امپاور کر رہی ہیں جی بالکل تو دیکھیں اب ان کے رزلٹ کیونکہ کافی ٹائم لیتے ہیں یہ پروجیکٹس اس کے بعد آتے ہیں دیکھیں کیا پروجیکٹس آتے ہیں اور کیا ہوتا ہے جب ہماری کمپلیٹ حکومت آئے گی تو ڈیفینیٹلی ہم بہت اچھا دیں گے چلیں جی نہیں ابھی بھی حکومت آپ ہی کی ہے سر پھر وہی بات میں نے اب آپ کو بتا دیا کیٹیگری اتفاق میں برکت ہے اتفاق میں برکت جب تک آپ دیکھیں اگر ہم اس چیز پہ بیٹھے رہے نا کہ ہم نے تو ان کے ساتھ نہیں ملنا اب پاکستان کو تو آپ نے چلانا ہے ٹھیک ہے تو آپ کو مست پاکستان کے لیے سیکریفائس کرنا پڑتا ہے آپ کو اتحاد بھی کرنا پڑتا ہے اگر آپ یہ کہیں کہ آپ اپنے ذاتی مقصد کے لیے بیٹھ جائیں کہ ہم نے اسے پاکستان چل رہا ہے ابھی جی چل رہا ہے ابھی پاکستان
चल रहा है, डेफिनेटली चल रहा है। आपको नहीं लगता चल रहा है? नहीं जी, अच्छा आप लाइव ट्रांसमिशन कर रहे हैं सर, पाकिस्तान चल रहा है। माशाल्लाह जी, माशाल्लाह, चलता रहे जी, हम चाहते हैं पाकिस्तान से ही हम सब हैं जी जी। करार अल खैरी साहब संगाल दे شکر الحمدلله تاسو خیر خیر جوړه کوم علاقې نه زه جی نوخار نه ما اور اسلام آباد کې اوسو اسلام آباد پولیس کې جواب هم کوم او ماشاءالله سره زمونږ ته پښتو کې کلام ہو رہے ہیں او جی انشاءالله چمکدا حرم پا مناروں کے دے خوند مدینے پا اسے دو کے دے چمکدا حرم پا مناروں کے دے خوند مدینے پا اسے دو کے دے ہر قدم اقدام پا احتجاج سرا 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 تلے میں جانان پدے کو سو کے دے تلے میں جانان پدے کو سو کے دے خوند مدینے پا اسے دو کے دے خوند مدینے پا اسے دو کے دے داد مدینی منوری حرم داد مدینی منوری حرم داد مدینی منوری حرم داد مدینی منوری حرم ہر عاشق لگورا پسلگو کی دے خوند مدینے پا اسے دو کے دے خوند مدینے پا اسے دو کے دے اور گنبد حضرات ورتا خیال کوا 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 نور لکس پگ میں پزلی دو کی دے نور لکس پگ میں پزلی دو کی دے خوند مدینے پا اسے دو کی دے اور اے گلاب بیا کرب رضا شلو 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 تگ دی بیا دسترگو اشارو کی دے تگ دی بیا دسترگو اشارو کی دے خوند مدینے پا اسے دو کی دے چمکدا حرم پا مناروں کے دے خوند مدینے پا اسے دو کے دے ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی، جزاک اللہ، جزاک اللہ جی۔ مینا والو دلتا اخلو یہ وڑو کے شان بریک رمضان بخیر رمضان بخیر رمضان خیرات وہ دیتے ہیں سنبھالی نہیں جاتی خیرات وہ دیتے ہیں سنبھالی
نہیں جاتی خیرات وہ دیتے سنبھالی نہیں جاتی جھولی کوئی دربار سے خالی نہیں جاتی جولی کوئی دربار سے خالی نہیں جاتی اور اٹھیں نہ اٹھیں گے ہم اس در سے کہ جب تک اٹھیں نہ اٹھیں گے ہم اس در سے کہ جب تک بگڑی ہوئی تقدیر بنا لی نہیں جاتی بگڑی ہوئی تقدیر بنا لی نہیں جاتی جولی کوئی دربار سے خالی نہیں جاتی ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ جزاک اللہ جی ویلکم بیک ہم پشتو ون رمضان ٹرانسمیشن په خیر رمضان کې اوزل بیا مونږ تاسو ته هرکلی وایو او مونږ سره زمونږ میلمانه موجود دي خو ټولو نه پهله به مونږ کچن ته لاړ شو چې زمونږ شاهي ټوکړې تیار شي او که نه جی افراز صاحب جی مومنه زمونږ شاهي ټوکړې تیاری دي او ډش آؤٹ دی ویل پریزنټیشن سره او دا مونږ جوړ کړی دی په ډالډا کوکنګ آئل کې جہاں مامتا وہاں ډالډا د ریسپي یو ځل بیا شیر کړئ کنه دی ریسپي داسې ده چې مین انګریډینټس دی مونږ پکار دی بریډ ټول نو پهله بریډ ډیپ فرای کې په ډالډا کوکنګ آئل کې هغه به یو سایډ ته کېدوي بیا به جوړ کې د دې چاشني شوګر سیرپ اوبو کې لکه 2 ګلاس اوبه او هاف کپ چینی او په کې اډ کې او الایچي او په کې اډ کې هغه به هم سایډ ته کېدوي بیا به د دې چې کوم کسټرډ دی هغه به موږ جوړو نیم لیټر په هغه به واخلې هغې کې به الایچي پاوډر واچوئ چینی به اډ کې پکې چې هغه لږ ریډیوس شي هغې کې به بیا کسټرډ چینی به 2 ځله اډ کوو موږ او یو خو بریډ ټیسټ دپاره چې بریډ کې دننه پورې ابزورب شي بل دا دی چې کوم د دې کسټرډ جوړېږي هغې کې به هم موږ شوگر یوز کوو اوکے اوکے هغې نه پس اسمبل کې برنه کسټرډ به واچوي او ډرای فروټ به گارنش کی دا ڈش زموږ تیار دی جی زموږ ډش ریډی دی او دا موږ جوړ کړی دی ڈالڈا کوکنگ آئل کیونکہ جہاں مامتا وہاں ڈالڈا ہر ماں چاہتی ہے کہ کھانا مزیدار بھی ہو اور غذائیت سے بھرپور بھی ہو جس میں ڈالڈا کوکنگ آئل دیتا ہے ہمارا بھرپور ساتھ جی زرک سے نن سبا سائبر کرائم ډېر زیات شوی دی سایبر کرائم او د دې صدا سے مطلب چې کوم دغه وي
fraudsters से कम दी आगुई तक मतलब रसाई साइबर क्राइम को कामूंगा उगोरु काना जनरली बाय डिजाइन संगा कानून दे दा बाय डिजाइन दसे कानून दे चे कासोक डाइसेंट कई सोकस नेगेटिव खबर की स्टेट बारा के या गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस बारा के नो आगा बकटेल के या पॉलिटिकल पार्टीज बारा के आ बकटेल के थ्रू व्हाट थ्रू साइबर क्राइम दा चिकम साइबर क्राइम मेन लॉ दे आगा मुंगा वर्तवायु पीका लॉ या पीका 2016 दे प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स एक्ट 2016 उस पे दस किसे शिविर रिसर्च तासो बांधे हम पीका ढेर ज्यादा जर्नलिस्ट थी चिकम में पीका के अराउंड आई गेस 36-37 मासे सर्वे वेला 36-37 जर्नलिस्ट थी who चिचा बांधे पीका प्रोविजंस बांधे रानी वरी थी whether attract की गई offense का नहीं की गई is something else कहना जी no कमुंग generally ओ गुरु चे the पीका embed comes है for instance तासो चा बारे की खबर हो के तासो चा बारे की खबर हो कड़ा अदारा खिलाफ इंसान खिलाफ हम let's assume an individual as well तासो individual खिलाफ खबर हो कड़ा तासो individual खिलाफ खबर हो कड़ा अगर दलालो FIL दरख्वास्त पर को चे भाई जिम्मा चे कमा dignity दागा दा खराब शवे दा नो पदस सिचुएशन के बैक इन द डेज बदसे हालात चे FIR बने के दो तासो पता इंसान माने प्रेशर दस शी द FIR प्रेशर ही दागा सेक्शन 20 की राजी पदस के FIR न के दो हो पर 2025 के अमेंडमेंट रावस तो पे अमेंडमेंट के दावे चे भाई कता चा खराब इंशाल्लाह दा फील ची जमा डिग्निटी हर्ट शवे दा या अगर 20 पर जुमरे की राजी न FIR कीगी FIR कीगी अवल बस के दिल अवल बदा के दिल फॉर इंस्टेंस यो केस फैक्ट्स मुताबिक 10 ऑफेंस न जुड़ेगी चिपकम के FIR के देशी चिकम के FIR नशी के दे आखिर बात सो जे मजिस्ट्रेट नंबर परमिशन आखल या यो बल प्रोसीजर दे दुमरा कंबरसम प्रोसीजर न दे को FIR बसू को जाना बे ऐड को सेक्शन पे 21 बे ऐड को ऑल्दो मेक आउट के दो बना जस्ट फॉर वन सो रीजन आप सोच डाइसेंट बाय न प्रेफर नो सर नन सबा दा ब्लैकमेलिंग वाला उमदर डेरे किसी रवानी थी कना नो दे बारा के साइबर क्राइम सकार कई मैम ब्लैकमेलिंग को वो दख के राजी साइबर स्टॉकिंग जमुंगा यो गादे प्रोविजन दे प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स एक्ट के चिकम डील कई विद साइबर क्राइम अखदा दे फॉर इंस्टेंस तासुल्ला पर फेसबुक दर्जमा तंगोमा मैसेजना दरला कोमा बेदला पर इंस्टाग्राम दर्शमा बेदगा से स्नैपचैट बांधे टिकटॉक बांधे का ना नो तासु ज स्टॉकहोम लग गया है मा नो अके दे साइबर स्टॉकिंग यो ऑफेंस दे द पीका आप के अट्रैक्ट की खुद द के जनरली सर शे दागा दे चे FIA दुमरा कॉम्पिटेंट न दे चे आ दुमरा स्पेशलाइज्ड क्राइम्स इन्वेस्टिगेट का वजह से नो मेजॉरिटी ऑफ द केसेस जिना नो बेदा सुख डील लेन देन की करना सब ला वे सुख डील कई ला खुडर दागा बुरा कानून दागा वही मतलब कानून दागा वही चे चिकम पीका ऑफेंसेस दी आगा बा यो स्पेशलाइज्ड एजेंसी बा इन्वेस्टिगेट कई या बता सो वाला स्पेशलाइज्ड एजेंसी जोड़वे या जाता एग्जिस्टिंग एजेंसी आगा बा नो बिया पेदा बाने सोशल मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर चुके दाखो इंटीरियर लांदे राजी नो इंटीरियर मिनिस्ट्री दागा नोटिफिकेशन को जे भाई FIA इज द स्पेशलाइज्ड एजेंसी फॉर द पर्पसेस ऑफ इन्वेस्टिगेटिंग क्राइम्स अंडर पीका नो FIA दोनों लग गया दे जी जी मैम समझ आ रही कुछ नहीं जो मतलब की लफ्जों की समझ आ जाती है मैम आप बिल्किस सोशल वेलफेयर की माशाल्लाह से जो रन करती है ना तो उसके बारे में जरा हमें बताएं सर ये स्पेशली वुमेन एम्पावरमेंट के लिए बनाई गई है मेरी वालदा का नाम था बिल्किस ओह अच्छा तो उसी की वजह से हम बहन भाइयों ने मिलकर ये बिल्किस सोशल वेलफेयर के नाम से ये बनाई है उसकी मैं खुद चेयरपर्सन हूँ इनिशिएटिव मैंने लिया तो उसमें हमारे एरिया में ना ये शरह बहुत ज़्यादा थी क्राइम की अच्छा उसमें डोमेस्टिक वायलेंस बहुत ज़्यादा था उसमें रेप केसेस बहुत ज़्यादा थे तो ये बेसिकली जब आपकी औरत खुद मुख्तियार नहीं होती एजुकेटेड नहीं होती तो फिर वो इन क्राइम की जद में आती है ठीक है आजकल मतलब इस दुनिया का दूसरा नाम ख्वाहिश समझ लें तो हर लड़की बच्ची जो इस सोसाइटी में बढ़ गई है ख्वाहिश तो उसके अंदर है ना वो उसको फुलफिल करने के लिए डी ट्रैक हो रही है बहुत कम है जो चली जाती हैं बहुत कम ऐसी हैं कि जो रह भी जाती हैं तो जो मेरा प्लेटफॉर्म है ये डिजिटल स्किल्स देता है ना कि ये राशन या पैसे नॉट एट ऑल ऐसा कुछ नहीं है स्किल्स सिखाते जी स्किल्स के लिए तो हम डिजिटल स्किल्स जो है वो प्रोवाइड करें लाइक कैनवा है लाइक ग्राफिक है
پھر اس کے بعد جب بچیاں پوری ہو جاتی ہیں، اور میرا کوئی 3 منتھ کا یا 4 منتھ کا لمبے کورسز نہیں ہے، میں ودن 1 اور 2 منتھ میں کمپلیٹ کرتی ہوں، اور جب وہ ہمیں فرسٹ ٹریننگ کر کے دیتی ہیں پھر ہم سرٹیفکیٹ بھی دیتی ہیں، پھر ہماری قرآن اندازی ہوتی ہے، لیپ ٹاپ ہو تو لیپ ٹاپ دیتے ہیں، موبائل فون دینا ہو تو جتنی مطلب ہماری کیپیسٹی ہوتی ہے تو اسی کے مطابق ہم مطلب وہ کرتے ہیں ساتھ شیلیکس ٹیکس فرم بھی میرا خیال آپ رن کرتی ہیں؟ جی سر. اور کیا کیا کرتی ہیں، اتنا کچھ کیسے کرتی ہیں؟ اب میں پوچھ رہی تھی نا آپ یہ سب چیزیں مینج کیسے کرتی ہیں؟ وہ آفس ایک سیٹ اپ ہے تو اس میں بلکیس والا کام بھی ساتھ ساتھ ہو رہا ہے، سارا کام آپ نے آن لائن ہو رہا ہے، سارا موبائل پہ رابطے ہیں. اب جو میری بلکیس سرکل ہے یہ میری بیسیکلی اپنے ڈسٹرکٹ کے لیے میرا ورک ہے جو ہو رہا ہے ڈسٹرکٹ لیا کے لیے. یہ لاسٹ ایئر میں نے اسٹارٹ اپ اس کا لیا تھا 1 مارچ 2025 سے، اب اسے 1 سال ہو گیا. 3 سے 4 بیچ میں نے ریگولرلی مسلسل نکالے اور اب ان کی فیملیز جو ہیں وہ اچھا ارن کر رہی ہیں. اچھا ہاں جی. میم یہ جو فرم آپ نے بنائی تو اس کے پیچھے کیا سوچ تھی؟ اس کے پیچھے ٹیکس کا کام آج ہر بندہ دوسرا بندہ جو بزنس والے ہیں وہ بزنس پہ زیادہ فوکس کرتے ہیں، تو ہم جو ٹیکس والے ہیں ہم ان کی یہ چیزیں جو فرم کو اس طریقے سے مینٹین کرتے ہیں ڈاکومنٹس کی صورت میں. ریمیٹنسز جو ہوتی ہیں جی سر، اس میں ہم کمپنی رجسٹریشن بھی کرتے ہیں SCCP سے. اچھا. ٹریڈ مارک کا کام بھی ہم ساتھ ساتھ کرتے ہیں، ٹیکس ریٹرنز جو ہوتے ہیں یہ بھی ساتھ ساتھ ہم مینیج کرتے رہتے ہیں. یہ جو فرم ہے یہ اس میں اس ٹائم میرے ساتھ 15 سے 20 لوگ اٹیچ ہیں جو ساتھ ساتھ جی میرے ساتھ فرم میں ہیں، اور ہم یہ آن لائن سروسز بھی دے رہے ہیں تو فزیکل بھی دے رہے ہیں. تھا تو میرا پہلے آن لائن، لیکن بہت سے لوگ کہ ہم پیسے نہیں دیتے تو پہلے ہمارا کام ہو جائے تو پتہ نہیں یہ سچ ہوتا بھی ہے کہ نہیں، تو پھر مجھے فزیکلی آفس بھی بنانا پڑا. تو اب وہ فزیکلی اچھا خاصا میرا پھیل چکا ہے تو وہ بہت اچھے سے مینیج کر رہے ہیں. تو یہ بھی اسلام آباد میں ہی ہے؟ جی یہ اسلام آباد میں ہے. اچھا. جی زرک بھائی بس ٹائم شارٹ دے نو خسویل غواړي څه میسج ورکول غواړي؟ بس میسج دا دی چې تھینک یو سو ویری مچ فار ہیونگ می، او تاسو چې کوم کوېشننګ وکړو ود ریګارډ ټو چې څه ایشوز وس لګیا دي سپیشلی پاسپورټ حواله سره. نو زه به دا وایم چې ایټ لیسٹ چې کوم زمونږ فیډرل ګورنمنټ ته دغه پکار دی چې وزیر داخلہ کو صاحب کو یہ محسن اکبر صاحب کا ریکویسٹ ہوگی کہ کائنڈلی آپ اس ایشو کو ذرا ایڈریس کریں. پاسپورٹس لوگوں کے بلاک ہو رہے ہیں، انویلیڈیٹ ہو رہے ہیں، کوئی ریزنز وٹس ایور فرنش نہیں ہو رہے کہ انہوں نے کیا کوئی ایسی ایکٹیویٹی کی ہے جس کی بنیاد پہ ان کے پاسپورٹس کو بلاک ہونا چاہیے یا ان ایکٹیویٹ ہونا چاہیے. لہٰذا اس چیز کو بہت ڈیلیجنٹلی دیکھنا چاہیے تاکہ لوگوں کی فریڈم آف موومنٹ جو ہے اور جو ان کی کانسٹیٹیوشنل رائٹس ہیں وہ اس طریقے سے وائلیٹ نہ ہو. تھینک یو. جی میم آپ کوئی پیغام دینا چاہتی ہیں؟ بہت شکریہ آپ آئیں میم، اور بڑا اچھا لگا آپ سے بات کر کے. جی بہت شکریہ آپ کا. بہت نیکسٹ جب ہم دوبارہ کبھی آپ کو بلائیں گے تو 2-4 فرمز اور بھی آپ چلا دیں گے. ہماری دعا ہے کہ اللہ آپ کو ہمت دے. سر بہت بہت شکریہ آپ نے اس پلیٹ فارم پہ اس بابرکت ٹرانسمیشن میں آپ نے ہمیں شامل کیا، اور آپ کے پلیٹ فارم کے ذریعے کیونکہ میرا کام فیمیل کی امپاورمنٹ وومن امپاورمنٹ پہ ہے تو میں یہ چاہوں گی کہ ہر وہ خاتون جو گھر میں بیٹھی ہے، سکلز ہیں، تعلیم ہے، سکلز نہیں ہے، سکل ہے، تعلیم نہیں ہے، یہ دونوں چیزیں جب مل جاتی ہیں تو عورت میں نفاست آ جاتی ہے. ہنر بھی ہو ساتھ ایجوکیشن بھی ہو تو ایفرٹ کریں. ایک آپ کا اپنی لائف آپ نے گزارنی ہے، یہ جینا نہیں ہے. آپ کی وجہ سے کسی کی لائف بن جائے تو وہ آپ کا جینا ہوتا ہے. تو میں بھی اسی کام کو لے کے چاہ رہی ہوں تو آپ بھی یہ اسی فالو کریں کہ آپ کی وجہ سے کسی اور کی زندگی آسان ہو جائے. بہت شکریہ. بہت شکریہ میم، تھینک یو. او مننه ډیره مننه مینوال استاد سم یو ځل بیا او بس زموږ د پروګرام ټایم چې کوم دی هغه ختمېدو والا دی او بس لږ پروګرامونه پاتې شو. جی بالکل. نو بس زه خو خفه یم، تاسو خفه یې که نه؟ بالکل، ولې به نه خفه کېږم. او نن مطلب شپږیشتمه روژه وه او تاک رات هم دی. بالکل دا لږ دا نن به عبادتونه هم کوو نو هغې دپاره هم چې کوم دی لږ تیاری وکړئ او بس خپل ډېر خیال ساتئ. مونږ هم خپلو دواګانو کې یاد ساتئ، ځان دپاره مو کوئ او د ملک دپاره دوا وکړئ چې الله تعالی دې په مونږ باندې خپل رحم و کرم وکړي. او مونږ خپل حفظ و امان کې وساتي. امین. بالکل. او دا چې دې وخت کې چې کوم په دنیا کې کوم ټینشن دی د هغې اثرات مونږ تک زمونږ پورې هم راغلي دي نو بس الله دې د دې نه نور چې کوم دی حالات نه خرابوي. په دې به هم شکر وباسو د الله. وہی کہنا چاہیے شکر ہمیشہ په هر حال کې شکر کول پکار دی، الله نه ناشکري نه پکار. نو بس مونږ ناشکري نه کوو او شکر کوو، مزید دا دعا کوو چې الله تعالی دې په مونږ باندې خپل رحم وکړي. ډېره مننه. خپل ډېر زیات خیال ساتئ. د پروګرام اختتام به مونږ د دوی په کلام باندې کوو. جی دل میں اترتے حرف سے
مجھ کو ملا پتا تیرا دل میں اترتے حرف سے مجھ کو ملا پتا تیرا معجزہ حسن صوت کا زمزمائے صدا تیرا معجزہ حسن صوت کا اور اے میرے شاہ شرق و غرب نانے جمیل ذات تیری اے میرے شاہ شرق و غرب نانے جمی غذا تیری اے میرے بوریا نشین سارا جہاں گدا تیرا بوریا نشین سارا جہاں گدا تیرا دل میں اترتے حرف سے